نګین. قدرمنو لیدونکو ستړي مشئ سحر مو په خیر. دا د وایس اف امریکا ډیوه د بي بي شیرینه خبرونه کې تاسو ته هر کله وایو. زه مساسو کوربنې نګین شاه او زه بهشته تلاش په دې هیله چې تاسو ټول جوړ او روغ اوسئ. قدرمن لیدونکو اوریدونکو بي بي شیرینه سهارني خبرونه د تاسو د مهال د پاکستان په 6 بجې باندې افغانستان پر 5 او د واشنگټن ډي سي په د مخصن پاته بجو باندې وړاندې کیږي. نن بي بي شیرینه خبرونه د عادي ورځو په شان باندې نن یو ځانګړې خبرونه د بي بي شیرینه متاثر وړي ده. نن خبرونه کې به د امریکا ولسمشر یا هم مشر وایو چې وټول ولسته به وینا کوي، کلنۍ وینا کوي. په دې وینا کې باغ سوای او څوک رابل سوي دي. دا ټول حالت بنن مشتاسو ته وړاندې کوو. اوریدونکو لیدونکو ته به دا هم وایو چې دا کلنۍ وینا چې د څنګه چې تاسو نوم خبرې هر کال ورکړي کېږي. د امریکا صدر جوبایډن لخوا د کانګرس دوانو ایوانونو ګډي غونډې ته او په دې اړه به نوري هم خبرې طریقو زموږ سره په دې خبرونه کې زموږ د ډیوه همکار فواد لامي را سره د محل د کیپټل هیل نه روټاند نه نېغه را سره د تاسو هر کله وایو په خیر سره مشه. ډیر مننه. سلامات اوسئ. تاسو هم سلامونه وایم او قدرمن لیدونکو او اوریدونکو ته مننه. فواد نن به تاسو هم دغه مهم ځای ته ورغلی یاست. کداراتو مهم سټی کې بسوي. ډیر مننه بهشته جانې. اول خو دا چې دغه کلنۍ وینا چې د بایډن دا هغه ډیر خلک ورته په دې انتظار دي چې سکهال ډیر په نړۍ کې داسې حالات مخ ته راغلي دي او په امریکا کې خپل چې ډیر خلک دې ته انتظار دي چې صدر به په دې خپل کلنۍ وینا کې څه وایي. که هم د روسه پورې ټول د وینا متن خپور شوی نه دی په رسنیو کې، خو داسې ځینې برخې په رسنیو کې چې د خبري اعلان ولاته ورغلي دي هغه کې ویل شوی دي چې اول خو د امریکا نه بهر د نړۍ په کچه چې موضوعات هغه د غزي جګړه ده. د غزي د جګړې په اړه به بایډن اعلان کوي چې د امریکایي ځواکونو ته امر کړی دی چې داسې یو ارزي بندر دی د مدیترانه یا د بحیري روم په غاړه باندې غزي سره نږدې الته جوړ کړی چې د غزي کې هغه ولسی فلسطینیان چې دي هغه ته باید بشردوستانه یا انساني مرستې ورسیږي. دا به یو لوی اعلان وي. د دې ترڅنګ ویل کېږي چې بایډن به په ځینو نور موضوعاتو په خصوص د اسرائیل کې چې د اکتوبر په 9 نیټه باندې حمله شوې و نو د غیادونه به کوي او د اسرائیل د حمایت لپاره به د کانګرس په غړو باندې د افشار راوړي او څنګه به کوي چې هغه مرسته چې د په نظر کې لري چې د اسرائیل د دفاع په خاطر وشي هغه باید منظور کړي شي. د دې ترڅنګ د اوکراین حالات به هم خبرې کوي او د کانګرس په غړو به غږ کوي چې اوکراین ته د مرستو هغه بجټ چې د اسرائیل د مرستو د بجټ سره یو ځای منظور شوی دی هغه وړاندې شوی دی هغه د منظور کړي او د ترڅنګ به د نړۍ په ځینو نور موضوعاتو د چین واخلا بیا تر یورپ د امنیت پورې په دې باندې به خبرې وکړي. په دې به خبرې وکړي چې صدر بایډن په مخکې هم دا دعوا کړې و چې د دې د صدارت په وخت به امریکا د نړۍ د مشرتابه هغه موقف یا حیثیت به تخپل کړي او دا دعوا به کوي چې امریکا به هغه حیثیت څنګه شوی دی چې د ټرمپ په وخت کې د صدر بایډن په داوی سره چې دغه موقف نه امریکا لري شو نو ورته د نړۍ د مشرتابه په حیثیت کې دا موقف نیولای دی. دا به خبره کوي د دې ترڅنګ به د امریکا د ننه چې څه حالات دي په دې به غږیږي چې د تداخیرو څو کلو کې څلا سره وړاندې درلودلې دي. دا دې ته یو موقع ده چې خپل هغه کامیابی یادې کې خپل هغه سره وړاندې یادې کې ځکه چې د دې کال په اخر کې انتخابات هم را روان دي نو په کې مهمه خبره چې د کډوالو دا یا د امنیت دا یا د تر ټولو بل مهمه خبره د امریکا په داخلي سیاست کې چې هغه د خود د حقوقو د اسقاط حمل حقونه دي چې سره محکمه یا سپریم کورټ تیر کال هغه د یو قانون و روبي وید هغه منسوخ کړو نو په هغه خبرې کې بایډن او د ترڅنګ دا وایي چې په امریکا کې په داتیر یو کال کې څومره
دندې یا کارونه یا روزګارونه دی پیدا کړی دي اقتصاد څومره پیاوړی شوی دی او په داخل کې د امریکا د امن او امان حالات په غوبه خبرې کوي بنیادی اډانې چې جوړیږي یا په دې بخت کې چې کار کړی دی د غیا دونه به کوي او په عمومي صورت به کوښښ کوي چې هم ولسته دا کار کوي چې دا یو پیاوړی مشر دی یو پیاوړی صدر دی او کولای شي چې څلور کال نور هم صدارت وچلې یو ډول خپل قوت څرګندوي. فواد صاحب ورسره کدنن غونډې خبره وکړو څوک وترابل شوی دی د غونډې ته په دې غونډه کې په عمومي صورت د کانګرس غړي هغه د ایوان نمائندگان یا د هاوس اف ریپرزنټیټیو غړي او ترڅنګ بیا د سېنات غړي چې سېناتران دی وی بوي د حکومت جګړې غړي بوي د کابینې غړي بوي او د دې ترڅنګ به د ستر محکمې د سپریم کورټ ججان بوي دغه ترڅنګ به د امریکا د وسلوالو یا نظامی یا فوجي ځواکونو مشران بوي او همداشان د بهرنیو ملکونو سفارتکاران به هم رابلل شوي هر کال دغه قاعده ده او دغه ترڅنګ چې ویل کېږي چې خای په دې غونډه کې د هغو اسرائیلي کسانو چې په اسرائیل کې د حماس پلاس یرغمل شوی دي دغه کورنۍ ته هم بلنه ورکړې شوې ده او دوی به هم دلته وي نو خاص میلمانه دي ته وایي چې هغه د بایدن د خوا د صدر د خوا د خاص میلمانه رابلل کېږي او بیا د وینا پترت کې دغه نوم اخلي او کله کله وی جګيږي او خلک یې ګوري او په یو ډول باندې هغه خپل تقریر سره هغه نسلوي چې ولې وی رابللي د دې خاطر چې یو ټکی یا یو بیان څرګند کدنن مهمه غونډې لپاره څه امنیتي ګامونه اخیستل شوي دي په حق له هم یو لږ معلومات را سره شریک کړئ. شجان د شکل د وایس اف امریکا د دفتر نه راووتلم نو تر دې پورې د یو 15 دقیقې منټه لار ده نو دغه پیاده راغلم په دلار کې ډیر زیات پولیس ځواکونه پولیس ګاډي او فوجي ګاډي مې هم یو دوه ولیدل شاوخوا ته د کیپټل هیل یا دغه کانګرس د ودانۍ شاوخوا ډیر زیات امنیت لیدل کېږي ګام په ګام پولیسان دي ځکه دا یو ډیر اهمه د دا یو ډیر اهمه غونډه ده په دې کې به د امریکا ټول مشران راغونډوي او کچیرته داسې یو ناوړه پیښه کېږي نو د امریکا ټول مشران دلته په یو ځای باندې راټول دي په دې خاطر بیا د امریکا په سیاست په تاریخ کې داسې دي چې کله چې صدر راځي سټېټ اف یونین وړاندې کوي او د ټول د کابینې غړي او د دریو قواو مشران ته حاضر وي یعنی د ججانو بیا د کانګرس غړي یا قانونسازان او حکومت نو بیا یو کس پکې چې د کابینې یو غړی دی هغه پکې حاضر نه وي هغه بیا چاته نه معلوم هغه صدر په خپل ټاکلي هغه په یو مخکې ځای کې وي چې چیرته داسې خدای مکړه یو ناوړه پیښه وشي او کسان ټول دلته لمن دولار شي نو هغه کس باید وی چې حکومت اداره کوي نو په همدغه خاطر ډېر امنیتي تدابیر نیول شوي دي او شاوخوا ته خو حالات نارمل ښکاري بیا هم په واشنگټن ډي سي کې ډېر د خطرې خبر نه دی. ډېر مننه تاسو فواد د خپرونه کې تاسو معلومات را سره شریک کړل وروسته د شکل د تقریر وشتغین وروسته بیا تاسو بیا هم را سره د خپرونه کې راځي او نور معلومات پر سره هم شریکوي اوس لپاره ډېر مننه. نګین جاری چې د دغه تقریر نو خاص به د ریپابلیکانانو د خوا ځواب هم ویل کېږي دا یو ډول قاعده ده چې د هر صدر چې خبرې کوي بیا د مخالف ګوند نه یو کس دغه ځواب راځي نو دا ځل به د الاباما نه یو ډیره ځوانه سېنیټر ریپابلیکانه چې هغه کاټي بریټ نومیږي هغه به د ریپابلیکانانو د پاساجیتو د صدر ټرمپ د وینا جواب په ډول باندې د البته دغه تقریر نه واپس د رسنۍ ته وړاندې ډېر مننه ډېر مننه چې تاسو دا نور هم معلومات را سره شریک کړل او اوس به ورزو یو وړوکی دمیته.
بیا ستړي مشي هم په خیر اخلاص قدرمن لیدونکو اوریدونکو په سیمه کې نن د مارچ 8 نیټه د 2023 کال دی دلته 9 نیټه ده خو 8 نیټه تاسو ټول به هم شاید خبر یاست یا نه چې په ټوله نړۍ کې د میرمنو دغه یو ځانګړې ورځ ورته ټاکل شوې ده او په 8 مارچ باندې د میرمنو ورځ مانځل کیږي په ټوله نړۍ کې نو اوله بار اوس په دغه برخه کې به هم خبرې د میرمنو د ورځې په حق باندې کو خپل پیغامونه هم او نظرونه هم تاسو راستولای شي خو که په سیمه کې بیا وګورئ نګین جانې په خاصه پاکستان خواته هم وګورو چې تقریبا نیمایي آبادی په شذ باندې مشتمل ده خو میرمنې بیا دغه شکایت لري یا هم وایي چې د شذینه سیاست مدار او فعالانه دغه ګیله لري چې د هیواد په جمهوریت او سیاسي نظام کې شذو ته هغه د حق برابر برخه نه ورکول کیږي فعالان بیا وایي چې پاکستان کې د مضبوط جمهوریت لپاره مهمه ده چې د پارلمان سره د ملک په سیاسي ادارو کې شذو ته مساوي موقع او برخه ورکړل سي هم په دې حق باندې یو راپور لرو دا راپور هم د ډیوه همکار عثمان خان راته چمتو کړی دی غواړم تاسو سره تفصیل شریکو په پاکستان کې په ورستي عمومي انتخاباتو کې نږدې 6 کروڑه ښځې ووټرانې وي چې خپل د ووټ ورکولو حق یې کارولې شو سیاسي ګوندونو د غرای ترلاسه کولو لپاره ټول د 15,000 نسیبه امیدواران ودرولي خو خزینه امیدواران صرف 300 ته نږدې وي سیرونکو وايي پاکستان کې موقع نه دی برابر کړی شوی چې د لارې خزي په آزاد مټ په جمهوریت عمل کې برخه واغستل شي حکومت ادا پکار دی چې خزو کې یو اویرنس پیدا کی چې هغه پولیټیکل رائټس ایکسرسایز کول څومره ضروری ده خیبر پختونخوا کې سیاسي فعالان وايي کچیرته سیاسي ګوندونه سیوا خزو ته په عمومي سوکو ټیکټ ورکړي نو بیا امکان لري چې خزي په لوی شپېره کې خپل رائے اچولو لپاره د انتخاباتو په ورځ راوځي د پاکستان د انتخاباتو قانون تر مخه په مخصوصه چوکو د ختمي لیستونو ورکولو ختمي واګ د پارټي مشر سره وي او د ګوند د چیرمن دغه اختیار چرته هم نشي چیلنج کېدلی په سیاسي چارو نظر لرونکو پوهان وايي په عمومي توګه لیدل کېږي چې هغه خزي بیا پارلیمان ته ځي چې د ګوند مشرانو ته نږدې وي په مالی توګه مضبوطي او یا د باثره کورونو سره تعلق لري پښتني سیاستمداران وايي د خزو د ستونزو نه زنانه په خډول خبر دي او هم دوی کولای شي چې دغه ټولنې د پاره په کار قانون سازي وکړي زه خو دا وایم چې پارلیمنت کې د خزو ډېر اهمیت ته ځکه چې په پاکستان کې چې کم دی 52% آبادی د خزو نو چرته چې د خزو مسائل دي د خزو لیجسلیشن دی هغه هم خزي فیل کولی شي محسوس کولی شي او مې خزي کولی شي سړو ته داغي احساس دی نو په دې وجه باندې د خزو په پارلیمنت کې ناست ډېر زیاته ضروری ده د هغوی د خزو د حقوق لپاره د نړۍ زیاتره هیوادونو پارلیمان کې د خزو برخه 22% ده خو سیرونکو وايي پاکستان کې دا شمیره یوازې 2% پورې ده د خزو جمهوریت عمل کې برخه باوري کول د لپاره مهمه ده چې زنانه په معاشي او سماجی توګه مضبوطه وي سیرونکو وايي د لپاره به حکومتونو لا داسې پالیسي جوړول وي چې خزو ته د کار روزګار زمينه برابر شي زموږ خاصو سره اکونومیک انډیپندنس نشته ریزلټنلی هغه چې د دومره انډیپندنس نه لري چې هغه زی او الیکشنز لپاره په خپل ودرېږي یا الیکشنز کې ووټ اچول شي پاکستان کې د الیکشن قانون تر مخه په هرې سیاسي پارټۍ لازمه ده چې د ټولو امیدوارانو 15% خزو ته ټیکټ ورکړي خو سیرونکو وايي سیاسي ګوندونو په هغه حلقو خزو ته په جنرال سیټونو ټیکټ ورکړي چرته چې د ګټي امکان سیوا نه عثمان خان وایس اف امریکا ډیوه پیښور په سټلایټ ټي وي هر ورځ سلویریش ساته په ډیشنټینا تاسو په یوټل سټلایټ په ټي وي تازه تولا او به طرفه خبرونه بحثونه او سیړنی کتلې او اوریدلې شي د یوټل سټلایټ فریکوئنسي یا سبې او یا بي او یا اشاریه 15 ایست چینل یو سلدري هر ورځ سلویریش ساته لډي وسره اوسئ
بیا ستړي مشه اوریدونکو لیدونکو بي بي شیرینه خپرونې ته په خپرونه کې را سره اوس د میرمنو د حقوقو فعال ګلالي اسماعیل د نیویارک څخه د سکایپ ته لاري میلمنه شوې ده. تاسو هر کله وای په خیر ستړي مشه ډیره مننه نګین. او ډیره زیاته مننه تاسو هم چې د خبرونې لپاره تاسو وخت راو باسو. ګلالي را بشو رومبي پښتني اړخته چې کله هم د پاکستان کې د اتم ورځ د میرمنو د حقوقو د ورځ منځل کېږي د میرمنو نړیوال ورځ منځل کېږي. اول خدای چې تاسو په دې اړه څه نظر لري په داسې حال کې چې اوس د روسیو کې انتخابات هم تر سره شو او بیا په هر کال چې په دې ورځ باندې عورت مارچ راوستل کېږي په هغه پر ضد هم ډیر د شعارونه لیدل کېږي او هغه پر ضد هم مظاهره کېږي. نو د هر سرو ته پکاتو سره د میرمنو په بیا ګډون په هر سرو کې په پاکستان کې تاسو به څنګه سره دا اتم ورځ دا اتم مارچ ماته ډیر اهم ښکارېږي. دیس کال د پاکي نورم اهم ځکه دی چې د کال موږ وکتل چې څنګه په پاکستان کې دنه یا په دې خطې کې کوم ګورو افغانستان پاکستان دواړو کې ګورو ان داس تحریکونو چې کوم فور فرنٹ باندې وي موږ ولیدل چې ځوانان خزه په مخامخ باندې وي. مثال کې تور باندې د بلوچستان د نسل کشي خلاف باندې کوم تحریک غټ ټول غټ تحریک دی هغه یو ځوان خزه مهرنګ بلوچ او داس نور خزه سمي بلوچ هغه مخامخ دی او غي لانګ مارچز کوي او ریاستي جبر ته مخامخ دي. دا شند د افغانستان کې د نمونګو ګورونو د طالب جبر ته خزه کلکی ولاړ دي مخامخ باندې د خپل تعلیم حق د روزګار د صحت او د ژوند حق د لپاره چې کوم د یو مزاحمت کوي. نو دا اتم مارچ کوم د ماته هغه حواله سره اهم لګيږي. بیا زیات اهم ځکه لګيږي چې اوس مونږ وګورو د پاکستان خاص کر د پښتني د خاورې طرف ته چې کوم د سیاست حال دی لکه دلته پښتونخوا کې اسمبلی اجلاس کې د مونږ وکتل چې څنګه د په اسمبلی کې دنه یو خزه ته کوم د اپوزیشن سره تعلق ساتو نو څنګه سپکه خلف د پاکستان په پښتونخوا په اسمبلی کې دنه استعمال شول دی خزه خلاف. نو دا ظاهروي چې مونږه که یو طرف ته خزه چې کوم دین او راپاسيږي او هغه د تحریکونو فور فرنٹ باندې دي نو بل طرف ته د پارلیمنت یا اسمبلی په شان ځای کې دنه داسې چیلنجز ته مخامخ دي چې تبوای چې تعلق چرته پارلیمنت نه دی سې یو ډیر ګنده ځای دی چې داسې ګنده جواب کې د خزه باندې کې استعمالي د لشنده چیلنجز بیانې چې کوم خصوصا د پاکستان په سیاست کې د نه خصوصا مخامخ دي. ګلالي جاني د ازموج آشنا وایس اف امریکا د افغان شوزو او انجونو د بشري حقوقو فعال ځانګړي استاد شیرینه میری سره یو مرکه کړې دا غوډي سي یو پښتنه کړې د چې د ملګر ملتونو د کارپوهانو یو ویډلې جنسي تبعیض په پام کې نیولو سره د بشریت په وړاندې جرم بللي او پښتني ځنیکړ چې تاسو په دې اړه څه نظر لري او د امریکا تګلارې څه ده نو په هغه د حق لباندې هغه یو داسې جواب ورکړي. The systemic discrimination against Afghan women and girls. د افغان ښځو د پرمختګ په وړاندې سیستماتیک تبعیض لکه څنګه چې ما یادونه وکړه بې ساري او بې مثال ده. افغانستان په نړۍ کې وازنۍ هیواد دی چې جنونی تشپژم ټولګي پورې د زده کړو کولو اجازه لري. موږ دا په جدي توګه څارو او موږ د ځانګړي راپور ورکونکي ریچارډ بنټ راپور ته سترګې پلاریو. هغه به د جون په پای کې چمتو شوی راپور چې د روان وضعیت ارزونه پکې شوی ده وړاندې کوي او دا به واضح سي چې نړیواله ټولنه کومه تګلارې خپل کړي. ګلالي جان تاسو هم دا جواب چي دا تاسو واورېدي. البته دلته خبر راسو د افغانستان د نن د افغانو میرمنو د حقوقو په وضعیت باندې خبري وکړو نو ټول نړۍ هم هڅه کوشونه د میرمنو د حقوقو په حق باندې اوازونه چت کړی دي. بیا د په جون کې به هم د ځانګړي راپور د ریچارډ بنټ به هم راځي د ملګر ملتونو لخوا څخه. نو دلته به پښتنه تاسو دا وکم چې داسې حالاتو کې د افغانو میرمنو چې د تقریبا 3 کال به اوس پر کېږي بیا هم د افغانو میرمنو وضعیت ټول نړۍ ته معلوم دی. د دې حل لارې تاسو څه بلې او څو میدونه تاسو ورته لري یا هم څه د حل لارې تاسو لټوي؟ د کوم زموږ د افغانستان خور چې کوم خبرو کړل زاغي سره اګری کوم چې د افغانستان خو خلاف یو سیستماتیک ډیسکریمینیشن روان دي. خو زه دا هم ګڼم چې عالمي توګه باندې د ټیم کې د افغانستان خو یوازې پاتې کړل شوې دي چې کوم عالمي قوتونه دي کوم ادارې دي چې کوم ته زموږ عام طور باندې سترګي هم ته امید ساتو چې دا به د خو د حق لپاره خبرې کوي. نو ما داسې لګي چې د ټول عالمي قوتونو د افغانستان خو یوازې پاتې کړل او د افغانستان خو
تنها یک یوازې د طالب د جابر طالب مخامخ باندې ولاړ د خپل आवाज اوچتای نو د افغانستان خزرې بهادری دي د افغانستان خو سره کلک ولاړم یک جدي کوم غي سره او زما په خیال باندې دا مسله د دې مسلې حل صرف ما د خو یو ښکاری او رغدا ده چې افغانستان د طالب نه خلاص کړل شي چې کله پورې طالب په افغانستان کې نو ماته نه ښکاریږي چې د افغانستان خو د لپاره به یو ښه رز چکم دیغه ممکن شي او طالبانو ته هم دا پته راغی دا از بارګینینګ چپ خزه استعمالي د خزو حقوق چکم د نو غیزان د لپاره از بارګینینګ چپ استعمالي او په دې تمه باندې چې د دې په تر باندې بزان له نیګوسییشن کوي او ځان له نور په انټرنیشنل پولیټیکل لینډسکیپ کې بزان له نور زیات ځای جوړي او لیجټیمیسي به جوړي نو د دلته موږ ګورو لکه ایران کې وګورئ یا افغانستان کې وګورئ چې کوم کنزرویټیو قوتونه دي چې هغه خپل هغه کنزرویټیو شناخت خیا په امریکا کې هم کوم وګورو نو هغه زور راځي خزه لپاره راځي د خزه نه حقوق اخلي نو په دې باندې هغه خپل یو کنزرویټیو سیاسي شناخت چکم دی غي په ساتي نو زما خیال خدا دې چې د طالب د دنیا له رايوځای کېدلی او افغانستان به د طالب نه آزادولي البته افغانستان خزه ازادي کی ساده پوري دلته کې تاسو د قدامت پسندې پرسته خبره وکړه د کنزرویټیو نو یو پښتنه دا هم راوچتيږي ګلال اسماعیل چې ولی آیا د میرمنو په پیاوړتیا د یا د غوي ترقی یا د غوي د زواک نه یا د غوي د واک اختیار نه ولی يرکیږي په ولی خلک یریږي ولی کومګه د وسنی لکه طالبانو خبره وکړو یا په پاکستان کې د خبره وکړو یا څنګه تاسو امریکا هم یاد کړله سو ویره لري د خزو د مخې تراتلو یا د غوي په پرمختګ په اړه باندې زم خل د زورګونه کال نه یو د معاشره یو داسې شکل پاتې شوی دی چې هغه کې د یو صنف د یو جنس خلکو لکه سړو چې کوم دی نو طاقت هغه پلاس کې پاتې شوی دی بیا ریاستونو جوړ کړي داسې دي په ریاست کې دنه ادارې جوړ کړي د سړي د کنوینینس مطابق دی لکه کومه پارلیمنت ته وګورو عدالت ته وګورو نو دا ټول پاور سټرکچرز چې کوم دي دا یو د نرواکا سیاسي ادارې دي په دې دا ټول چې کوم د نرواکی مخ کې مضبوطی نو د یا کوم د نظام ته وګورو دا چې کوم یو نرواکه نظام د پټولي دنیا کې نو زموږ خیال کې دا د خزه په استحصال باندې قائم دي که هغه زموږ ایون د خاندان نظام د نوغه ځکه په داسې شکل کې ولاړ دی چې باغې کې به خزه خپل حق نه لري خپل आवाज بنه لري د روزګار حق بنه لري د معاشي فاینانس حق بنه لري په سیاست کې بدیسا غوستلو حق نه لري نو دا ټول نظام چې کوم نه ماته لګي چې دا ولاړ د خزه په استحصال باندې دی نو دا نظام هم یریږي او د نظام چې کوم نظام کې کم خلکو سره طاقت دي چې کوم سړو سره دي نو غي هم د دینه یریږي چې چرته خزه خپل اختیار غوښته او خپل حق ورته ملاو شو نو بیا به دا نظام چې کوم دنو دا بیا موږ څنګه یا زموږ طاقت چې کوم دغه زموږ د لاس نه لاړ شي خو زما په خیال کې دا یو د دې سوچ څنګه غلط دی چې د معاشري کې سړی هم صرف ال آزادې دل شي چې کله خزه آزادې زما په خیال کې د سړو د غلط فهمي ده چې هغه یو ډیر ښه ژوند تیري یا طاقت ورسره ده چې کله خزه هغه کله خزه د جبر لاندې ساتي غني چې موږ وګورو نو د دې سړو ته هم خپل کافي یو طرف ته فائدہ هم ده نو بل طرف ته هغه هم مجبور وي چې دغه سوسايټي ورلکم یو رول جوړ کړي د باغ رول کې بدن نه اوسېږي او دا رول نه بهر نشي وتله نو د په یو طریقې سره وګورئ د سړی به هم آزاد شي خو ته ازادي ملو شي کله اسماعیل صاحب په اخر کې هم تاسو پیغام غواړو چې واورو په دغه ورځ په مناسبت باندې د ټول نړۍ کې د میرمنو ورځ مانځل کیږي څه ویل بغواړي زه په دې ورځ باندې یکجهتي کول غواړم خپل د بلوچ خويندو سره چې کوم د ریاستي جبر خلاف مزاحمت کوي ولاړ دي د بلوچ نسل کشي خلاف مزاحمت کوي هغه سره مزاحمت کول غواړم زه سندي هغه خويندو سره مزاحمت کول غواړم چې کوم سسوي لوهار او صورت لوهار دي او د خپل پلار د ریاستي وجنې خلاف مزاحمت کوي ولاړ دي مظاهره کوي هغه سره سولیډاریټي کول غواړم چې پښتني خزه په حیثیت باندې او د سره د امید زماده امید ده چې مونږ پښتني خزه هم راوځای شو او مونږ خپل
خپل پښتون قومي سطح باندې د خوځ یو داسې تحریک جوړ کو چې کوم خزه د ناروا کا تشدد نه آزادي کی مونږ هم لکه مونږ ګورو د پاکستان بهري سي کې خزه راوځي ک سند ک بلوچستان د او ک پنجاب د پای کې خزه راوځي په 8 مارچ باندې او په نور ورځ باندې د خپل حق د پاره आवाज اوچتای مونږ هم د پبلک سپیسز لګري کلیم کو بهر دروځو خپل تحریکونه دي جوړ کو او خپل پښتني خزه د ناروا کا تشدد او د جبر نه آزادي کو او ګلالي اسماعیل تاسو ته پر فیسبوک باندې هم سلامونه احترامات راغلي دي او په خیر راغلي په خیر راغلي ملک شمس خان خلیل صاحب درته لیکلي دي په دا ورځ باندې خبره وکړه خو دا مو ونه ول په اول کې په اول سر کې چې وتاس نه هم دا ورځ دی مبارک وي او د میرمنو نړیواله ورځ دی مبارک شه تاسو ټول ته مبارک شي تاسو ټول ته مبارک شي او امید ساتو چې دا رس ټول خلک په خپل کورونو کې دنه چې کوم د ځان سره سههدو کې چې موږ په خپل کور کې څه بدلون راولو چې د خپل کور د خوځ ژوند بسنګ خکو ډیر یو ش پیغام او په دې هیله باندې ډیر مننه تاسو د شپه غواړو تاسو ته غواړو دای پامان اللهم اوریدونکو ګلالي اسماعیل را سره د خبرونه کې میلمنه وا چې د خزو د حقونو مبارزه ده او د نیویارک څخه د سکایپ د لارې راغلي ور سره او تاسو پیغامونه هم را روان دي ډیر زیاته مننه چې تاسو پیغامونه را لګي ټول سلامونه ته وایي جنن ټول بيبي شیرینانو ته هم د غورز مبارکي وړاندې کوي نګین او هغه بيبي شیرینې چې په خاصه توګه د خبرونه کې را سره ګډون کوي د پیغامونو د لارې ټلیفونونه کوي او د خبرونه اوري هم لکه ګډون نه کوي خو اوري کنه او خپل د سیمې د میرمنو نمائندګي کوي چې همیشه مو سره خبر کینو د سیمې حالم راکوي چې په سیمه کې که هر موضوع مجاوړي دغه په حق باندې معلومات را سره شریکي چې په سیمه کې سره روان دي میرمنو باندې ستیریږي هغه څوای نو د هغه ټولو میرمنو څخه ډیره مننه او بیا هم تاسو ورځ مبارک وي بالکل او تاسو ته مبارک شي بهشته جان نه نګین جان ته هم مبارکي وایم را بس پیغامات ګورو چې څه پیغامونه راغلي سلامات علیکم سلام او قدرمن لیدونکو اوریدونکو لکه د خبرونه په سر کې مو هم ویلي و چې نن یو ډیره خصوصي خبرونه د بشیرینو نو تاسو چې رزیمه ټوله د ډیوه پر ویب پاڼه باندې پر سوشل میډیا باندې وای فیسبوک سو یوټیوب سو انستګرام سو هم ټویټر باندې تاسو د امریکا د صدر نن مهمه کوم غونډه چې د دې ټوله تفصیل تاسو الوستلای سي او کتلای سي نو موږ سره وسی را بس پیغامات بالکل ټول سلامونه علیکم سلام ډیر زیاته مننه تاسو په یوټیوب باندې هم سلامونه راغلي دي خو نو خپل نه لیکلې نو تاسو نو سره هم لیکي بیا بختي هم چې سلامونه خولي وزیر هم چې سلامونه وای تاسو څنګه یې او ور سره تاسو هم سلامونه وړاندې کوم نور محمد ته هم وای ورکوم افغان شهزاد هم سلامونه د وی او ای دی وخت پرونی لیدونکو او ریدونکو په دې هله چې شاو شیست او شکر الله شیرزاد یم د امریکا ټکساس ایالت څخه د شوزو نړیواله ورځ د لمړی زما مورجانی ته بیا د یما شیرزاد او ابوذر شیرزاد مورته او زما خويندو او خپلوانو او بیا تاسو دواړو او بیا میلمنی ګلالي اسماعیل ته او بیا د نړۍ ټولو قدرمنو میرمنو ته مبارک وي مننه تاسو او بیا ملک شمس خان خلیل یو پوښتنه کړې ده وای چې نارینه وای یا سړی وای چې یوازې خزه غیر محفوظه وي خو د چانه دا پوښتنه کړې ده تاسو ته بیا جواب ورکولای شئ غواړم د ټولو ورونو په دې حق باندې نظر واخلو مننه تاسو ټولو د نظر څخه او څنګه چې تاسو مو وی چې په نړۍ کې په سیمه کې د میرمنو نړیواله ورځ لمانځل کیږي او تاسو به دا ورځ نن څنګه لمانځي آیا کور کې چې کوم تاسو سره میرمنې دې سره ګلونه مولونه به ولوړي ک یا به ځان سره عهد کوي چې دا غوډي خیال به تاسو ساتي هغه ته به هم وندر کوي په کور کې چې تاسو سره برابر کور وچلي څنګه یو څنګه پسنګ یو بل په مشوره باندې کنه هم داسې او بیا د غشند بلابل سیمو څخه سلامونه را روان دي او لیدونکو څنګه چې تاسو تم ویلي دي چې دا خبرونه نن خصوصي خبرونه ده یو خو د میرمنو د نړیوالې ورځ په مناسبت سره هم پکې خبرې ترې وکړي او د خبرونې په وړاندې سر کې هم تاسو وکتل چې د ډیوه زموږ همکار فواد لامیر سره د کیپټل هیل روټانډا
لندن راغلی و او نن چې څنګه د امریکا ولسمشر جوبایډن چې کوم خپل د کانګرس دوانو ایوانونو ته ګډه غونډه وی داغي او غیته سټېټ اف د یونین ویل کېږي د وینا کوي نو په دې اقلب هم تاسو سره معلومات هم شریکو او به چې موږ سره ملمانم راځي هغه دې سره به هم خبرې کوو زموږ سره به د کالیفورنیا څخه خپرونه راځي چې د افغان مېرمنو مبارزه د هغه د نظر به هم غواړو چې هغه څه تم لري یا هم هغه څه امیدونه لري چې صدر به خپل په وینا کې به څه وایي نو وربشو یو وړو کې د میته وینا پس بیا راځو زما دا پوخ یقینو چې په ازادۍ او مرګ کې به ځانته یو لار خوخم ماته پته وا چې که ځان د یو نه بیلوم نو بلبا لازمن خوخم که بل څوک کوي او کنا صحیح کار صحیح د هر انسان ژوند باید د بل لپاره یو مثال جوړ شي د هر عمل یو عکس العمل ضروری د انسان لاس ته هغه سرازي چې صحیح کړي تاسو هم بدلون راوستئ سي تاسو هم بدلون راوستئ شئ تاسو هم بدلون راوستئ شئ دا ټول په یو وخت کې عادي خلکو خو د نورو په ژوند کې یو لوی بدلون راوسته که هغه وړوکی وي او که غټ تاسو هم دغه بدلون راوستلی شئ بیا ستړي مشه اوریدونکو لیدونکو د بي بي شيرینه خصوصي خبرونه تاسو ته نن وړاندې کوو څنګه چې تاسو به لیدلې هم چې د امریکا صدر جوبایډن د شپې 9 بجې د سټاکل شوې د چې د شپې 9 بجې دلته کې د واشنگټن ډي سي او کله سیمه خبرو وکړو الته کې په پاکستان کې خو به 9 بجې او په افغانستان کې به 15 بجې زبېما شپږ بجې به نو دا وینا به تاسو سره نیغ په نیغه شریکو دا هم د کانګرس د دوانو ایوانونو ګډي غونډې ته دا وینا کېږي سټېټ اف د یونین وته ویل کېږي او دا هر کال د امریکا هر یو ولسمشر هر کال دا وینا کوي د کانګرس دوانو ایوانونو ګډي غونډې ته په دې اړه بنوري هم خبرې طریقو زموږ سره په خبرونه کې میلمانه هم راځي ډاکټر فخرالنساء یوسفزئی صاحب ور سره د کالیفورنیا نه میلمنه کېږي دا غي سره هم دا خبرې کوچ لکه د بهس یو افغان میرمنې اغه سو امیدونه لري سهیلی لري او ستامي لري چې د دې نن چې کوم دا خبرونه د وینا بوي د امریکا ولسمشر جو بایډن بیا ور سره زموږ سره جانګیر خټک صاحب هم راځي دا غوي سره هم خبرې طریقو بالکل ګورو بچي د یعنی دا کلنۍ د صدر اعظم یا وای چې د صدر دغه کلنۍ وینا څومره مهمه ویني ګنجاني او په خاص توګه کوګور چې په نومبر کې انتخابات هم را روان دي او په داسې حالاتو کې دا وینا څومره محتوا لري اهمیت لري نو دا ټول هغه پښتنې دي چې موږ به کوو او که تاسو هم څه پښتنه لري راستولای شئ د فیسبوک او یوټیوب لاره څخه او ټلیفون هم کولای شئ موږ میلمنه به هم په څو شی بو کې را سره ملوي ورسره به اوریدونکو ته دا هم وایي چې دا وینا ځکه هم مهمه ده چې دا د امریکا ولسمشر جو بایډن د اوسنۍ مودې اخیرنی وینا د دوانو د کانګرس د چکم دوانه د ایوانونو د غونډې ته نو دا په دې باندې مهمه ده ډیر سیړونکو هم دا وایي چې دا ځکه هم د څنګه چې تاسو وایي چې صدارتي انتخابات هم را روان دي په نومبر کې او چکم بنیاد چکم د غوندونو په منځ کې په خپل چې په یو غوند کې ترمنځ د انتخابات یا پرایمریز وي هغه هم د چکم یو ډیر لوی دغه تر سره شو د نهي سه شنبه په ورځ باندې چې سوپر ټیوزډے ورته ویل کېږي او په ټول امریکا کې نن شپه چې د ډیره مهمه شپه ده ولې چې صدر په خپل کابینه ته خپل لاستراوړنی بیانوي د کانګرس غړي به د امنیتي مرستو منزوري ته هڅوي او خلک قانع کوي چې د نومبر په صدارتي
ټاکنو کې بیا رائے ورکړی ودته نو سو یعنی خپل یو ځانګړې اهمیت لري بالکل بیا ډیر خلکو هم د کوم دغه ویل کېږي چې دغه تمه کېږي چې صدر بایدن په خپل د وینا کې په امریکا کې د بنیادی اډانو د دارو درملو او د بیو او ورسره د ځدکونکو ته د پورونو ورکولو د حمل د اسقاط یا د حقوقو او د وسلو د مخنیوي چې کوم موضوعات په دې به هم خبرې کوي دا چې کوم د امریکا د نن چې کوم چیلنجز یا د اقتصاد سمبالښت دی د ژوند د حقوقو د وسلو د کنټرول لاسي لکه او بیا د امریکا ولسمشر لکه دا هم وایي چې دا غي په دې تمره موده کې په روزګار کې زیاتوالی راغلی دی نوکری چې د نوغه سیوا شوی دی بیروزګاری لکه کمی راغلی دی د دې ترڅنګ به سیاسي سیاست چې دی خارجه سیاست چې دی دغه په حق باندې هم د امریکا او د بیا د جو بایدن صدر په دغه وخت کې چې دی ولسمشر پاتې شوی دی په دې کې سیاست خارجي څنګه او د خارجه سیاست څنګه نو په دغه ټول هغه موارد دي چې دغه وینا ډیره مهمه جوړوي او دا چې ټول خلک د امریکا ولس وایو د نړۍ ټول خلک وایي چې دغه وینا ته پته مدي او ګورو موږ به هم نور معلومات تاسو شریکو او لیدونکو که تاسو هم نظر لري شریکولای شئ او تر څو چې زموږ سره میلمنه راځي نو یو ورکه د میته ورشو ولې چې پیغامونه خو روان دي خو غواړو چې د میته هم ورشو کوشش او هڅه کوو چې ډاکټر فخرالنساء یوسفزئی د خپرونه کې را سره ګډون وکړي او کوشش کوو چې اړیکې وسره ونیسو ولې چې تاسو ستونزه کې دي شي خور به یو ورکه د میته ولار سو تاسو چې رزيمه زمر سره واسي ډیوه په سټلایټ ټي وي هر ورځ سلویریش ساته په ډیشنټینا تاسو په یوټل سټلایټ په ټي وي تازه تولا او به طرفه خبرونه بحثونه او سیړنی کتلې او اوریدلې شي د یوټل سټلایټ فریکوئنسي یا سپې او یا بي او یا اشاریه 15 ایست چینل یو سلدري هر ورځ سلویریش ساته لډي وسره اوسئ بیا ستړي مشه اوریدونکو لیدونکو د بي بي شیرینه د خصوصي خبرونه ته اوریدونکو لیدونکو تاسو پیغامونه را روان دي ډیر زیاته مننه چې تاسو خپل نظر شریکوي څنګه چې تاسو یو ځل بیا هم دا وایو چې نن د امریکا ولسمشر جو بایدن د کانګرس دوه ایوانونو غړي غونډې ته وینا کوي خپل کلنی وینا چې سټېټ اف د یونین ورته ویل کېږي موږ کوشش کوو چې ډاکټر فخرالنساء یوسفزئی سره تماس ونیسو د خبرونه کې بر سره په یو څو شیبو کې ګډون کوي که تاسو هم څه پوښتنې لري د سیډونکو څخه نو تاسو یا څه نظر لري که تاسو هم د امریکا سیاست تاسو تعقیبوي نو خپل نظر سره چې په دغه وینا کې تاسو څه تفسیرګي پلاره است هغه کم موضوعات چې تاسو غواړي یا تم لري چې صدر جو بایدن به په دغه وینا کې هغه باندې خبري وکړي نو تاسو هم که تاسو د امریکا سیاست تعقیبوي نو تاسو هم خپل نظر سره شریکولای شئ زموږ سره زموږ قدرمنه میلمنه ډاکټر فخرالنساء د کالیفورنیا سره د محل سره ملسوي ده تاسو ته راغلاست خو مراوله بخیر ستړي مشه سلامات خیر دا استاد ګرانی همکار ته سلامونه او ټول دوستانو ته لیدونکو ته سلامونه وړاندې کوم هیله لرم چې جوړ او خوشاله اوسئ آباد اوسئ ډیره مننه چې په دې خبرونه کې را سره ګډون وکړي ډاکټر صاحب یو ډیره مهمه ورځ ده نن په ټول امریکا کې البته وایم چې ټول امریکا سترګې په لار دي نه یوازې امریکا ټول نړۍ وایم د ولسمشر جو بایدن هو وینا ته منتظر دي د یو افغاني مېرمنې په صفت باندې یا د یو افغاني مېرمنې په نمائندګۍ باندې تاسو د ولسمشر جو بایدن په وینا ته څه تمه لري او څه غواړي چې په دغه نننی چې کم د دې وینا ده په دې کې دوی په کوم موضوعات باندې باید خبرې وکړي
د افغان مرمنې په صفات باندې زه فکر کوم چې طبعا زموږ اولنۍ او اخرنۍ اندېښنه د افغانستان ملت او مخصوصا زموږ مظلوم معصوم خويندې او میندې دي. هغه تنکي ځوانان دي چې د مکتبونو په حساب پاتې دي او د مکتب او د ښوونځي او پوهنتون دروازې پورې تړل شوی دي. نو د افغان مرمنې په صفات باندې زما هیله ده چې جوبایډن د یو مقتدر جمهور رئیس په صفت د افغانستان کې هغه ناورین چې روان دي او یو عامل دی چې دا ناورین په افغانستان کې راوستل به له پلانه د افغانستان وتل او د افغانستان خلک په دغه تیارو کې اچول. نو ایله لرم چې نور کلونو کې دومره توجه نه وکړي نه کوم په حساب خاصه کله چې سړی ګوري د اول نه رئیس جمهور جو بایدن دومره مثبت نظر د افغانستان د خلکو او د افغانستان د ملت په حق نه درلودره. د مثال په ډول چې کله ګورم مثلا کله چې د کاندیدو د دیموکراتانو په وخت کې په یو ټلویزیونی مناظره کې دا سوال چې افغانستان داسې یو هیواد دی چې هیڅ امکان نه لري چې سره متحد شي. دا یو پارچه سوی هیواد دی. یعنی زما هیله او د افغانانو هیله ده چې دغه منفي اغیزه چې دی د افغانستان په ولس باندې اچولې دي او دوی په روحیه کې داسې ورکړې دي چې یعنی تاسو هغه ملت یاست چې هیڅ وخت اتحاد نشي کولای. نو اول زموږ هیله ده چې دغه سي منفي که شر نشي ویلای او مراد خیر ته امید نشي شر مرسان که شه مثبت تفسیر او تحلیل د زموږ د هیواد نشي کولای. حداقل منفي اغیزه باید خلکو ته ورنکي نړۍ ته ورنکي چې دا ملت داسې ملت دی چې وړتیا د اتحاد نه لري. افغانستان ملت اتحاد درلود او دغه سوپر پاورونه کله چې افغانستان ته راغلل د شوروي نه نیولې بیا وروسته امریکا د دوی د افغانستان ملت ټوټه پارچه کړ. نو هیله لرم چې اول دغه خبره بیرته واخلي چې افغانستان ملت ورتیا د اتحاد نه لري. موږ متحد خلکو موږ افغانان د ډیرو اقوامو څخه جوړ شوی دی او په کلونو دوی لکه خويندې ورونه یو بل سره ژوند کړي دي یو بل سره خپلوي کړي ده ودونه یې سره کړي دي تربګنې دومره نه درلودله. د بهرني لاسونه دي چې د افغانستان ملت سره ټوټه کړو. نو اولنې خواهش زما ده چې په د اوسنۍ د پیغام کې چې د ډیر مهم ورځ د امریکا د لپاره او نړۍ د لپاره ستاسو خبره نو که د مثبت خبرې د افغانستان په حق لنی کولای دغه منفي خبرې دي نه کوي. یو دوهم دغه پرون ماول وستو چې دغه ننم چې د امریکا د خارجه وزیر سپوکمن یا سخنگوی ول چې یعنی تعلیمي کال په افغانستان کې شروع کیږي او نن د کاپ د میاشتې ولسمه ده د لاسي ورسته په حساب نوې کال را رسیږي او تاسو پیژې چې دوهم ورځ د نوې کال د دیالاسو او څوارلسو دریم کال المریض کال باید تبونه په افغانستان کې شروع شي او دا نماینده وایي د سخنگوی وایي چې د افغانستان د په حساب نوې تحصیلي کال چې شروع کیږي بیل انجونو دا یو ډیر غمانګیزه خبره ده. نو زموږ په نظر د یو سپر پاور په قدرت په اساس زموږ هیله ده چې دوی کولای شي چې په طالبانو باندې فشار راولي د دې په ځای چې ورته زارۍ وکړي ورځنی خواهش وکړي چې تاسو باید مکتبونه خلاص کړئ. دا د ریچارډ بنیک د ملل متحد د ملګرو ملتونو د نماینده په خبرو کې مکمل د چې د بشري حقوقو په افغانستان کې تر پښو لاندې شوی دی او مخصوصا
د انجونو په حق لا او د شوزو په حق لا چې اوس اته دوی اجازه نه لري چې د کور نه بیل محرم نه وځي دوی اجازه نه لري چې بیلغه تحمیلی حجاب چې دوی تعین کړي دي طالبان تعین کړي دي دوی باید باندې وځي حرکت او فعالیت وکړي ټول فعالیتونه د دوی نه نیول شوی دي حق د حق د تحصیل حق د کار دوی نه اخیستل شوی دی حتی اوس روان دی چې د ادقل د شوزو غږ غواړي چې بند کړي یعنی شوزي اجازه نه لري چې پیسې په رسنیو کې ټلیفونونه وکړي یا خبري وکړي او زه فکر کوم چې د نطاقان چې اوس په د داخلي تلویزیونونو کې خبري کوي دا یو نمایشي پالیسی سیاسي پالیسی ده زه باور لرم چې جوبایډن او د حکومت وغوړي جمهور رئیس وغوړي د طالبان باندې فشار راوستلای شي او دغه پیسې چې دوی هفته په هفته د 40 میلیونه ماوریدل چې مبلغ ډیر ده دا کدوې باندې باندې کې ز مطمئنه یم چې د افغانستان په انجونو او شذو ژوند کې به یو شبدلون رامنځته شي نو زموږ خیله دا ده چې د امریکای جمهور رئیس د یو مقتدر جمهور سوپر پاور په صفت باندې یا ابر قدرت په نمائندګي کله چې خبري کوي د افغان مظلوم ملت نه هیروي او که په حساب خیر نه رسي شر دیونه رسوي او د داسې خبرې دي نه کوي چې د افغانستان د ملت یو منفي اغیزه ټولنې ته وړاندې کی نړیوالو ته وړاندې کی ځکه چې to support strengthened engagement with the relevant components of the de facto authorities through appropriate مننه کوم تاسو ډاکټر فخرونی سایس زیدا یو غږ پکې د شاه روان دي د یو بلې مېرمنې غږ د ملګرو ملتونو ته وینا ونه واغې تاسو د غږ د پاسره د دې لپاره بخښنه غواړو نو فخرونی سایس زیدا صاحب تاسو ډیره زیاته مننه چې تاسو د خبرونو لپاره وخت تاسو سره لاستره مننه کوم خواهش کوم تاسو د خوشاله ورځ ولرئ السلام علیکم علامه قدر ملدون اوریدونکو زموږ سره غلي ډاکټر فخرونه ساده محل د کالیفورنیا سره مل و دوی د افغان مرمنو د حقوقو مدافع د افغان مرمن لپاره کار کوي د حقوقو لپاره کار کوي په دې خبرونه کې او خپل تمې شریک کړل چې د افغان مرمنو په نمائندګي باندې دی د صدر او ولسمشر جوبایډن په وینا کې دوی څه واړی چې واوري نو نوري هم خبرې ته به کوم زموږ سره په اسو شی بو کې جانګړې خټک صاحب هم راځي د یو څخه خو اول به ورزو یو ورګه د میته ورسره د میته لونه مخکې به وای چې دغه محل تاسو په ژوندۍ بڼه باندې ګوري چې ټول ملمانه هم را روان دي او ټول منتظر هم د ولسمشر صدر جو بایدن را تک ته دي چې هغه هم راسي او په څو شی بو کې وداغو دی وینا هم شروع کیږي موږ وتاسو ته راسن مستقیم ټول په ژوندۍ بڼه باندې هر معلومات تاسو سره شریکو د نن شپې دا نو تاسو چیرې زیمه او دا تاسو دا ویډیو چې کوم تاسو لیدونکو ګورئ دا د دوانو ایوانونو هغه غړي غونډې د دوانو ایوانونو هغه راغلي دي او را روان دي ځینې پکې راغلي دي ورسره به دا هم وایو چې مرستياله ولسمشره کاملا هریس چې دنو هغه هم ایوان ته راغلي ده او برني ساندرز پکې هم ښکاری نو دا شان نور هم د غړي چې دي نه د کانګرس هم د دوانو ایوانونو غوندو تاسو وغړي ولیدلای سي په دغه نو ورزو به وړو کې د میته لاړ بس وایي وړو کې د ما باخو چیرې زیمه مش سره وسه د ډیوه لیدونکو تاسو د ډیوه ویب پاڼه په خپل موبایلونو کې د ان ټي ایچ لینک اپ د لارې خلاصولای شئ د دې طریقه به تاسو خو چې تاسو په آیفون او په انډراید فون باندې څنګه کولای شئ چې داغه اپ ډاونلوډ کړئ او له هغه ځای څخه د ډیوه ویب پاڼه وګورئ د ان ټي ایچ لینک اپ ډاونلوډولو لپاره که تاسو سره آیفون وي نو تاسو خپل اپل سٹور پرانځئ او که له تاسو سره انډراید فون وي نو تاسو ګوګل سٹور پرانځئ له هغه وروسته لټون کې ان ټي ایچ لینک ولیکئ او دغه اپ ډاونلوډ کړئ په دویم پړاو کې د آی اګری ثنې کې کاږي او بیا د فلګ لاندې د کنیکټ ثنې کې کاږي او په دریم پړاو کې بیا د اوکی ثنې یا بټن کې کاږي لکه نکټېدو وروسته تاسو د ډیوې پاڼه پرانیزئ او د خپلې خوښې خپرونې وګورئ او له هغه ځایه تاسو کولی شئ چې د خپلې خوښې ټول پروګرامونه ریپورتونه او لیکنې ولولئ او وګورئ
ستړي بیا مشي هم په خیر اغلاس قدر ملیدونکو اوریدونکو بي بي شیرینه سارانی خبرونه د مهال تاسو ګوري او اوري او دا مهال زموږ سره د نور خبرو اتر لپاره دغه ځانګړي خصوصي پروګرام خبرونه کې د خبرو لپاره اتر لپاره وایم چې زموږ قدرمن میلمه جهانگیر خټک صاحب د نیویارک څخه را سره ملسوي دي. خټک صاحب تاسو سره اغلاس وایم په خیر ستړي مشي. ډیر مننه بهشته صاحب نګین صاحب تاسو ته ټول کډونکو رودونکو ته سلامونه احترامونه څنګه یې تاسو وعلیکم السلام شکر دې خیو تاسو هم جوړی او خاطه زګر ما ته د چای مو تسکلی ده کافي مې اوس ختم کړله وځاونن خو به یې خناسیو کنه ډیره مهمه ورځ ده بالکل. خټک صاحب څنګه تاسو پوهیږئ چې د امریکا ولسمشر جوبایډن چې کوم د کانګرس دوانو ایوانونو د ګډي غونډې ته وینا کوي په یو څو شیبو کې د لګ وخت توای چې پات شوی دی خو رومبه پښتنې ته براشو اول خو مونږ د سټېټ اف د یونین ته وګورو. دا سټېټ اف د یونین څه شی دی لکه ته دی لنډو ټکو کې تاسو تاریخ بیان کړئ. دا ډیره مهمه وینا ده هر کال کې د امریکای صدر موده 4 کالې عموماً هر صدر 3 کاله سټېټ اف د یونین وینا کوي او چې کوم اول کال چې کوم کال کې هغه حلف خلی د خپل وده هغه کال د سټېټ اف د یونین نه وای بلکې د اډرس ټو کانګرس وای یعنی کانګرس ته وینا. سټېټ اف د یونین مطلب دا دی چې د امریکای دنه حال احوال په باره کې چې کوم یو تقریر دی وینا ده هغه ته وای. بیا د دې چې کوم لکه اهمیت دی هغه داسې بده تاسو ته وای چې دا د امریکای صدر آئینی ځمېداري ده چې هغه به هر کال د امریکای کانګرس د دې نه خبروي چې امریکای کې سره روان دي او امریکای پالیسي څنګه دي او دا چې کم قسم ته قانون سازي پکار ده. نو دا چې کم د خطاب دی دا وینا دا یو کافی شیزون د پر استعمالي یو خو لکه ما تاسو ته آئینی ذمہواری ده خو دې آئینی ذمہواری پوره کولو کې صدر یو قانون سازه ایجنډا هم په ګوته کوي کانګرس لپاره چې ته پکار ده چې روان کال کې تاسو دا هغه قوانين دي چې په دې باندې تاسو کار وکړي او دا تاسو منزور کړئ او سره بیا ملکی حالات عمومي جایزه ورکړي چې لکه د امریکای اقتصاد په کم روان دي د امریکای کې دنه چې کم ته حالات جوړ شوي دي د خلکو ژوند خښوي دي خراب شوی دي یا د حکومت څخه کوي لګیا دي. نو دا یو بنیادی توګه باندې د پورا کارکردګۍ ریپورت هم وی او سره تر روان کال پورا ایجنډا هم وی. بیا یو بل مهم ټکی دریم چې کوم تزوای هغه ملکی حالات امید جایده او بیا ورپسې ملي اتفاق او یواله د پاره یو یعنی لار جوړول چې په قوم کې اتحاد او اتفاق وي او ټول خلک یعنی ټول امریکایان په یو پاڼه وي ګرچه په امریکا کې همیشه په پالیسي باندې خلکو کې اختلاف پاتې شوی دی او نن هم شته دي. او بیا ورته دا چې صدر خپل حق کې هم عوامي رائے جوړولو لپاره هم دا خطاب استعمالوي. او بیا آخري چې کوم ډیر مهمه صدا غدا ده چې دا صدر د خپل نوم په امریکای تاریخ کې په داسې طریقې سره چې کوم ځای کې تاریخ دا ګوري چې تخ کال یعنی یو صدر خپل وینا کې کم قسم ته خبرې کړې وي نو هغه تاریخ برخم جوړیږي. اوس د دې وینا اوله وینا چې کوم ډیر لوی تاریخ دی 213 کال نه زیات تاریخ دی کال 1990 کې اول ځل چې کومه وینا شوی و د چې کوم ته د سټېټ اف د یونین وای هغه زمانہ کې به یونین میسج ورته ویل هغه د امریکای اول صدر چې کم د امریکای بانی هم وو چې امریکا جوړ کړي و یا کوم خلکو جوړ کړي و نو هغه کې مشر چې کوم جورج واشنگټن هغه دا وینا اول دل کړي و 1990 کې او دا ډېر مختصر وینا و تقریبا 803 ټکی وپکې یا ډېر مختصر خطاب او بیا چې کم ټولو کې لوی اوګدا وینا و هغه 1946 وختم کې هری ټرومن د امریکای اوسه پاتې شوی دی د امریکای درې شم صدرو دا هغه ټول کې لوګ اوګد خطاب نو ډیره مهمه ورځ ده په دې لحاظ سره. صحیح. او خټک صاحب د نن شپې په وینا کې تاسو د صدر بایدن څه فکر کوئ چې صدر بایدن به څه مهمه خبره یا هم مهمه ټکی په دې وینا کې وړاندې کیا به وی یا هم تاسو څه هڅه کوئ څه فکر کوئ چې هغه کم ټکی دي چې د پوینا کې به موجود وي؟
ما ته د ښکاری چې هغه پالیسي باندې هم بیل ټکو باندې زور اتلې شم خو یو شو شیزونه ذهن کې وساتي یو خدای چې به حیثیت صدر دا بایدن اخري The gentleman from North Carolina, Mr. Hudson. خټک صاحب سپیکر اصل کې د gentleman from Utah, Mr. Moore. ملمنو په حق باندې معلومات وړاندې کوي چې څوک ته دغه تر روان دي نو خټک صاحب تاسو خپل خبره جاري ساتئ وو دا اخري وینا دا بحث صدر په دې ټایم کې یعنی د دې صدارتي مودې کې د بایدن دا اخري وینا دا بحث صدر کدا دوباره منتخب شولو نو بیا غنه پس په سلور نورې ویناګانې کوي بیا دا چې دا یو دغه وخت کې راځي چې کله بایدن عمر په حواله سره ډېر سوالو چتيږي هغه د وخت هم یو اتیا کال عمر دی بیا دا چې دا بم قتل کیږي چې آغا سمره اوګد خطاب کوي نن دغه چې ورستو کال چې کم وینا کړي واغه یو غنټه او 14 منټه واغه نه اول چې کم وینا کړي و 2022 کې هغه یو غنټه یو منټه اوس کته دا غواړي چې سمره اوګد خطاب دی او بیا دا چې دا به لکه د امریکای کې چې کم انتخابات کیږي 15 نومبر باندې هغه نه تقریبا شپږ میاشتې اول کیږي لګیا دی یو داسې وخت کې چې کله دا خبره ظاهره ده چې د کم مقابله دا هغه به پخوانه صدر ډونالد ټرمپ سره ویزه چې ریپبلیکن پارټي کې دنه چې کم پرایمریز هغه ختم شول ځکه چې نیکی هیلی واحده چې کوم امیدوار و ټرمپ خلاف هغه دستبردار شوې ده نو په دې حوالو سره دا ډېر مهم دی او چې کم ټکی به هغه په ګوتا کول شي نو هغه کې دوه شیزونه دي یو خو داخلي ایجنډا ده بل خارجي ایجنډا ده داخلي ایجنډا کې ماته دا فکرې چې دا به یقینا چې د امریکای چې کم اقتصاد دی په دې باندې خبره کوي اسقاط حمل ډیر لوی دلته کې په دې باندې بحث روان دی په دې باندې خبره کوي امیګریشن د امریکای په پوله باندې چې کم سره روان دي مکسیکو بارډر باندې اغل تکي هغه باندې ډیر سیاست ګرم هم دي او هغه باندې به یقینا چې دا خبره کوي او کافي خبره وکړي د امریکای صحت عامه نظام په حواله سره بم کوي او بیا دا چې صحت عامه او خراب د امریکای هاوسینګ کرایسس کوم دي کورونه خلکو ته د اهلیت ورکول چې خپل ځانته کور واخلي په دې باندې به هم خبره کوي او خراب نور ټیکس اصلاحات په حواله به خبره کوي چې ټیکس اصلاحات امیر طبقه باندې وو کې دیشي چې نن زیاتو ټیکسونو اعلان وشي چې کوم نړیوال کچا باندې کوم خبري یعنی نړیواله پالیسی چې کومه د صدر بایدن دا هغه په حواله به یقینا چې هغه خپل کامیابو ذکر بم کوي اقتصادي میدان کې مو د سیاست د نړیوال سیاست کې خدامه په خپل ټولو کې لوی چې کوم ماته نن ښکاری چې هغه اعلان کوي هغه د غزا او غزا کې حماس او اسرائیل ترمنځ چې کوم جنگ دی هغه په حواله د دې امکان ډیر زیات دی چې هغه د اعلان وکړي چې امریکا به په غزا کې سمندر کې یو ارزي بندرګاه به جوړوي چې کم ځنه د اوبو لارې امریکا به التکه ډیر غټه کچا باندې غزا کې مسلمانان چې کم خلک دی هغه ته امداد رسوي نو دا یو ډیر لوی ما په خیال چې اعلان بوي او مقصد دا کده چې دلته کې چونکه بایدن باندې ډیر نیوکه کیږي هغه پالیسي په حواله خوستوګ باندې مسلمان ووټرانو طرفه نو ما په خیال چې هغه د دې جواب په دې طریقه ورکول غواړي بیا ورسره ګوري یوکرين جنگ دی کانګرس کې دا وخت یو کانګرس کې یو بلم خاخته هغه ورته اوسه پر یعنی سناغه منځوري ورکړې د هاوس اف ریپرزنټیټیوز کې هغه منځوري لاندې ده شوی هغه باندې هم ذکر کوي یقینا بیا نیټو کې ایکسپانشن شوی دی یعنی نن سویډن د نیټو غړی جوړ شوی دی ممبر جوړ شوی دی نو نن په دې وینا دوران کې اخکاری ځکه چې د سویډن چې کم وزیر اعظم دی هغه هم الته موجودګي امکان زیات دی بیا چې کم غزا کې هغه خلک چې کم اغوا شوی دي او دا وخت د حماس په قبضه کې دي دا غي خپلوان بم دلته موجود وي نو هغه ذکر به هم بایدن کوي چې هغه الته کې امن د پاره او د دوه خلکو بازیابه د پاره کم قسم ته ګامونه اخلي او بیا ورسره دا چې کم دلته کې د امیدوګه باندې د امریکای چې کم نړۍ نورو هوادونو سره تعلق دي چې کم په خصوصي توګه زو چین ذکر وکم او سره ماته داسې هم ښکاری چې منځني ختیځ کې چې کم حالات د وخت روان دي
هغه کې د ایران کردار باندې امریکا مسلسل نیوکه کوي ماته د ښکاری چې کې دیشي دلته کې د ایران ذکر موشي او سره دا چې په دې پوره سیمه کې نړۍ کې کم د امنیت وضع ده د ما په خیال په دې باندې به هم خبره کوي نو ډیر جامع وینا ده او دا هغه وینا ده چې د ما په خیال د جولای او اگست میاشتو کې چې کله ریپبلکن او ډیموکراټک کنونشن شروع شي هغه وخت کې پورا امریکا ټي وي زیات ګوري چلته کې څوک څه وینا کوي هغه اول دا ټول کې لوی وینا ده چې کومه د وخت نن امریکا تقریبا هر امریکا چې کوم غړي دی هغه ټي وي ته مخامخ ناس دي او دا قتل غواړي چې نن بایدن به سوای نو زما په خیال ډیر جامع کتاب وي او وینا به وګدا ممکنه توګه باندې بوي او دا بم قتل غواړي چې صدر بایدن څومره توان لري څومره ذهني توګه باندې طاقت لري ځکه چې خبرونه دادي چې سېنیټر کېټي بریټ چې کم د امریکای تاریخ ټولو کې کم عمرترین سېنیټر د الاباما نه ریپبلیکن کون سره تعلق دی هغه د دې تقریر جواب ورکوي او هغه عمر او د صدر بایدن عمر وګورئ تقریبا نیم په نیمه دی صدر بایدن یو اتیاو کالو دی او هغه 200 کال عمر دی نو هغه په مېس کې نو هغه به جواب ورکوي او چې کم خبرونه دي هغه دادي چې هغه به د صدر بایدن هر یو خبره جواب ورکولو پروګرام لري او سره یو بل خبره ده چې ټایم ډیر کم دی چې پخوانه صدر ډونالد ټرمپ دا اعلان کړی دی چې هغه به هم سوشل میډیا د لارې چې کله صدر بایدن دا وینا کوي نو هغه به سوشل میډیا د لارې چې صدر بایدن خپل بیان کې یا خپل وینا کې چې کمه داوی کوي یا هر څه چې هغه وایي کدا د ټرمپ وینا ده چې کزه دا پویګم چې دا غلط وایي نو زه به د جواب فوري توګه باندې ورکوم هغه ته پلی بای پلی چې څنګه صدر بایدن یو خبره کوي اخونه ټرمپ ورته تیار ناس دی هغه ورته جواب ورکوي مطلب څه شو مطلب دا شو چې دا وینا د امریکای تګلارې هم ده او دا وینا د امریکای سیاست هم خای ځکه چې نن زما په خیال د امریکای صدارتي منډه باقاعده د بایدن او د ډونالد ټرمپ ترمنځ شروع شول او دا به او شروع هم شي چې کله ګورو چې ټرمپ سوای او صدر بایدن ټرمپ په حواله خبره کوي ځکه چې ټرمپ په حواله مسلسل دا خبرونه دي چې چوپ هغه ډېر د امیګریشن ډېر سخت دریز ډېر سخت رائے لري نو دلته کې په دې باندې ډېر سوالونه اوچتيږي نو ډېر مهمه او دلچسپ وینا به ګورو دا چې سغي وایي ورسره باوریدونکو ته وایي چې دا مهال په سکرین باندې تاسو د امریکا د سپریم کورټ چې کوم غړي دي چیف جسټس او ورسره کوم جسټسز دي قاضیان هغه تاسو په سکرین باندې لیدل چې اوس راغلل دا مهال په سکرین باندې تاسو دا هم ګورئ چې د امریکا مرستياله ولسمشره کاملا هریس او ورسره د هاوس اف ریپرزنټیټیوز چې د کانګرس د سپیکر مایک جانسن دا مهال دا دوه کسان مخامخ دي تاسو وینئ او دا چې کوم هم ملمانه راځي دا غوي نمونه هم ورسره وایي ټول ملمانه تاسو ګوري چې څوک راغلي دي او د دواړو ګوندونو هم وایي چې غړي یو لاړ خبرې کوي یا وایي چې منتظر دي چې صدر جو بایدن به راځي او دا غوډي دراتک څخه به سمدم او وینا هم شروع کیږي او بالکل ټول پته مدي چې د امریکا ولسمشر جو بایدن اوس د ایوان دراشي د ایوان د غړي غونډې دا او چې کوم څنګه چې خټک صاحب هم په خپل خبرو کې وایي چې دا د ولسمشر جو بایدن د اوسنۍ موده اخرینی وینا ده او او مهمه وینا ده ولې چې د بعد بقرار د انتخاباتو د کمپاین وای چې هغه به هم راځي او بیا بنوري ویناګانی هم کې خودنن وینا محتوا ډیره دوی چې اهمیت ډیر دی دا مهال پخوانی د کانګرس پخوانی سپیکر نانسی پلوسی هم ښکاری په سکرین باندې دا شان د دوانو ایوانو غړي چې دینو هم راغلي دي او تاسو په سکرین باندې هم دا ټول ویني او هر یو تن لکه خپل غونډه کې ولاړ دي خپل اظهار خیال کوي دوستانو سره نو اوریدونکو دا خصوصي خبرونه د بي بي شیرینه تاسو ته وړاندې کوو څنګه چې تاسو سره وړاندې هم شریک کړل چې د امریکا ولسمشر جو بایدن به هم د کانګرس د دوانو ایوانونو غړي غونډې ته وینا کوي سټېټ اف د یونین په نوم باندې دغه وینا ته سټېټ اف د یونین ویل کېږي او خټک صاحب تاسو هم په سکرین بلیدلې شي د وسربیا د امریکا د سپریم کورټ چې کوم قاضیان دي هغه د مهال په سکرین باندې ښکاری خبرې اترې کوي چیف جسټس جان رابرټس هم راغلي دي هغه هم ناسته
او ورسره نور چې کوم قاضیان دي یا جسټیسز دي هغه هم راغلي دي او ناس دي. بیا هم وایي چې په دغه وینا کې به د امریکای صدر جو بایډن او کابینه خپل لاستراوړنې به بیانوي او د کانګرس غړي به د امنیتي مرستو منځوري ته هڅوي او خلک به قانع کوي چې د نومبر په صدارتي ټاکنو کې بیا رائے ورکړي. او خټک صاحب دا څنګه چې ولسمشر جو بایډن راشي نو موږ به بیا ظاهر خبر ده د پاکستان کې به بیا موږ فورن هم د کانګرس د کیپټل هیل ته ورزو خو موږ به د میلمنو په اړه باندې وایو ډیر خلک ښکاری د محل په سکرین باندې او راغلي دي. آیا تاسو په دې اړه هم څه معلومات لرئ چې مهم څوک خلک را بلل شوی دي د خصوصي میلمانه په دې وینا کې څوک دي چې را بلل شوی دي؟ ورې دوه طبقې دي. یو خو لکه ما تاسو ته چې د سویډن چې کوم پرایم منسٹر دی وزیر اعظم دی هغه دلته کې نن موجود پوي او ما خپل راغلي وي دا چې ما تاسو خو سکرین خو ما ته په سکرین څخه ښکاري دا وخت ما تاسو یو لینک درلېګلې و په لینک کې تاسو کتلی شئ. تاسو کمنټري به زه یقین کوم که تاسو ځان ته لینک کولاو کې ما د تاسو په موبایل باندې درلېګل. نه خټک صاحب ما نګین جان باندې باور کوي. ما ته اندازه شته دی نو ایو خدای دې چې هغه لکه د سویډن وزیر اعظم او بیا ورسره یو چې کم د روس ولا چې حزب اختلاف ولا چې کم یو مشر هغه چې کم اوس مړکړل شوی او بلکې هغه مړ شولو یو زندان کې روس کې الکسی نوالنی هغه ولا خزه هم نن رابلل شوی دا او بیا ورسره نن د یوکرین چې کوم صدر دی داغه خزه ته هم وینا شوی و هغه انکار دی وجنه وکړلو چې د نیوالنی خزه دلته راځي ځکه چې نیوالنی باندې یوکرینین خلکو دا خیال دی یعنی هغه مشرانو دا خیال دی چې هغه د یوکرین چې کم کرایمیا باندې روس قبضه کړو هغه د دې حمایت کړو نو ځکه هغه رانغله لخواغه تم وینا وا ورسره بیا چې کم په غزا کې هغه خلک چې کم اغوا شوی دي چې کم کې امریکایان هم شامل دي دا هغه خپلوان به هم نن دلته ناست دي او هغه سره به خبره لکه هغه به ما په خیال صدر بایډن به هغه نوم مخلي او هغه به ودرېږي بیا ورسره هغه سټوډنټان دغه چې ما په خیال په دې وینا کې بغا چې کم د طالب علمانو چې کم قرضې دي ځکه چې امریکا کې ګوري چې کله یعنی کالج پرې خو امید توګه باندې کا غریب خلک نو هغه ته تعلیم مفت وي چې کله یونیورسيټي ته لاړ شنو بیا پیسې ورکړي کالج هم بیا مفت نه دولسم پرې مفت وي نو هغه ته چې کم اکثر خلک په قرضو باندې سبق وایي او هغه قرضې ډېر نرم شرایطو باندې وي صدر بایډن چې کله حکومت کې راتللو نو هغه دا اعلان کړو چې زب د سټوډنټ لونز یعنی چې کم د طالب علمانو قرضې دي دا وزو سمره برخه به معاف کوم اول خیال دا و چې ټولې به معاف کوي بیا نه پس دوباره په سوچ وکړل شو بیا چې نه لزر به کمو نو هغه باندې س خلکو هغه نه استفاده کړي دا او س خلکو لا نه دا کړي خو هغه کې هم سزا خلک په رابلل شوی دي چې چا د دینه फायदा اغسته ده یعنی سټوډنټ لونز ده همدا که شانته ګوري ګن وایلنس دلته کې امریکا کې ډېر لوی مسله ده یعنی دا چې کومه آتشي وسله ده د لاسه ډېر خلک خپل ژوند بیلی نو ما په خیال دی حواله سره هم څوک نه څوک بدلته موجود وي په امریکای قومي ژوند کې هر هغه سړی یا خزه چې چا چرته یو لوی کردار لوبولي چې کم کې داسې خلک چې کم فوجیانی چې چا د امریکای دفاع کې په غیر ملکونو کې یا دلته کې هر چرته کې سکردار لوبولي هغه ته هم دلته کې یو احترام ورکړل کیږي همدا که شانته پولیس والا چې کم داسې افسران وي چې چا دلته کې خپل ډیوټي په دوران کې بہادری خولي او ډېر لوی کارنامې کړي هغه ته هم دلته کې عموماً بلنه کیږي او هغه دلته راوستل کیږي او هغه ته ډېر عزت او احترام ورکړل کیږي عموماً دا خلک چې کم په ډېر په لکه احترام سره راوستل کیږي هغه د صدر خزه سره
هغه کینی او بیا هغه چې کله صدر په تقریر کې اکثر دا غي ذکر کوي نو بیا صدر صدام وایي چې تاسو ودرېږئ چې تاسو خلک وګوري نو بیا هغه ته ډیر زیات عزت ورکړل کېږي یعنی اکثر دا سکیږي چې پورا ایوان چې کم کې د ریپبلیکن او ډیموکراټک ګوند کانګرس غړي چې کم دي کاغه سېنټران دي او کدا ایوان زیری یا هاوس اف ریپرزنټیټیو دی ولسی جرګه غړي وي هغه په ولاړ ورته عزت ورکوي نو دا یو داسې ورځ دا چې کم ځکه پالیسي باندې خبره کیږي چې کم ځکه سیاست هم ډیر کیږي تاسو باندې نو ګوري چې زما په خیال دا به ډیر سیاسي تقریر هم وي ولې چې چونکه دینا اول ډیر کم داسې شوی دي چې سټېټ اف د یونین وینا داسې وخت کې راځي چې کله د یو پرایمری سیزن مکمل شوی نه مونږه پرایمری سیزن خاتمه مطلب څه غړو مونږه دا چې کله په میدان کې امیدواران وي او یو بل سره مقابله کوي او چې کله امیدواران ختم شي او یو پاتې شنو بیا مقابله ختم شوله او اوس دا وخت چې دا وینا داسې وخت کې کیږي چې ریپبلیکن ګوند یا پارټي کې دنه هغه مقابله ختم شوه ده نیکی هیلی یو واحده امیدوار وا چې کوم ډونالد ټرمپ خلاف ولاړ وا او چې کله سپر ټیوزډے چې دا بل ورځ اوشولو 1500 ریاستونو کې هغه 14 ریاستونو کې او بیلله د ډونالد ټرمپ نه صرف یو ریاست ورمونټ کې وګټله نو هغه نه پس بیا هغه د اعلان وکړلو چې زه د دې چې کوم مهم دی دا چې کوم هغه صدر لپاره هغه منډه دا هغه نه دسبردار شوله نو هغه نه پس ډونالد ټرمپ یوازې پاتې شولو نو لہذا اوس په امریکا کې هر چا دا رائے ده چې د امریکای صدارتي منډه شروع شو اول دا منډه پارټو دنه وا چې امیدواران مخه تراولي خو چې اوس دواړو پارټو امیدواران مخه ته راغلل او دا خبره یقیني شوله چې دک دواړه به وی او چې کم انګریزي کې وای ری میچ یعنی یو ځل بیا صدر ټرمپ او صدر بایډن ترمنځ به مقابله کیږي د نومبر کې نو ځکه هغه سیاست نن نشورو شو او زه په دې حیران نشم چې صدر بایډن خپل تقریر کې دا ټکی استعمال کړي چې کم سیاسي وي او کدا محل دا چې کوم نیغ پنیغه یا براه راست مونږ ګورو د کانګرس کې دا ټول چې کوم غړي دی راغون شوی دی او یو ډیر خوشگوار ماحول د مهالخکاری ټول خپلو کې خبري اترې کوي او چې کوم ملمانه دي یو پسیبل را روان دي او تلاش هم د کېږي او کاملا هریس د امریکا مرستياله ولسمشره او ورسره سپیکر د کانګرس مایک جانسن هم چې کوم تاسو په مخه د دوتنه یې نه دا هم دی بیا د غشان دا ټول خټک سي وو چې ترسو ولسمشر بایډن دی د غونډې ترازی لاسونه پرخیږي چې څوک خخه جیل بایډن د مهال تاسو کته شي چې جو بایډن میرمن دا هم را ورسېدله د امریکا رومبي میرمن یا خاتون اول هغه را ورسېدله تاسو لیدلې شي جیل بایډن د مهال په سکرین باندې اوریدونکو دا فکر کوم چې ولسمشر هم را ورسېږي سره جو بایډن څنګه چې په خپل خبرو کې چې جیل بایډن سره دا ټول چې کوم مهم هغه خلک چې را بلل شوی وي Mr. Speaker, the President's Cabinet. دا مهال دا ولسمشر جو بایډن د کابینه غړي غونډې تراغلي تاسو خارجه چارو وزیر انټونی بلینکن هم تاسو د مهال د دفاع وزیر هم تاسو لیدلې شي او سره د خزانه وزیر هم تاسو لوید آستن دا اول چې ونو د ولسمشر جو بایډن میرمن جیل بایډن راغله ورپسې دا تاسو د امریکا ولسمشر جو بایډن د کابینه غړي ویني چې را روان دي تلاش رااله او په دې پسې بیا ولسمشر راشي نو دا او خټک سے موږ به هم د ته چمتو سو چې کله امریکا ولسمشر راشي نو موږ بیا ورزه خدای غدي چې تاکل شو چې نه بجې دا وینا په پیلېږي خو
لکسر ټیم مخې ته راغلی او دا د ترانسپورت وزیر تاسو هم کتلی شئ چې دا مهال د سکرین د امریکا چې کوم د امریکا د ترانسپورت وزیر دی دلته کې لکه په امریکا کې ورته سیکریټري ویل کېږي کنه خو موږ ته منسٹر وایو دا پیټ بوټیج وزیر ورته وایو موږ ته وزیر وایو پیټ بوټیج او دا ورسره د الیهاندرو مایوکس تاسو کته شي په سکرین باندې وساروي خو نه ښکاريږي خو د دې نوړان یو شاد لغاړي لکه ښکاري دا پیټ بوټیج چې دا د مواصلاتو وزیر د ترانسپورت دا ګومان کوم الیهاندرو مایوکس دی چې هم د امریکا د دا وی چې دینو هم د امریکا د سپریم کورټ چې کوم یو سیکریټري هم راغله او دا شان امریکا د دفاع وزیر او دا الیهاندرو مایوکس چې دینو هم تاسو د ایمیګریشن دا ټول هر سره مشر دی او دا شان ټول را روان دي مونږه پکې ګورو چې نامه په نامه وایو چې ولې چې ټول یو شان ولاړ دي نو مشخصا د یو چانم به تاسو دا الیهاندرو مایوکس دی چې تاسو کتلی شئ او دا شان د سپریم کورټ جسټس وایو دا ولنې کس چې ولاړ دي نو فلګه شي کوم شي خټک سه تاسو زموږ سره کنه خبرې کوو تاسو بالکل اوس ما مو قتل شروع کړ بس دا نو بالکل لارم مو چې د سډک دی او د دې بیا خټک سه د سکیورټي یا امنیت هم یو لوی دغه وی چې کوم چیلنج وی د واشنگټن ډي سي کې وو راټولېږي دا خو ګوري ډیر زیات لکه سکیورټي په لحاظ خو د ایجنسیو د لپاره ټولو کې لکه بیزی ورځ وي لکه چې دومره زیات وی آی پی موومېنټ یا وی آی پی موومېنټ چې کم توای چې کم لکه اعلی ترين قیادت دا هغه خلک دي چې کم امریکا نه چلی دا هغه خلک دي چې چا اثر په پورا نړۍ دی لہذا د دې چې کم حفاظت دی هغه هم مغمروي هغه مغمره خیال ساتل کیږي او دا چې هغه د پاره خصوصي چې کم ګامونه وی هغه 100 میاشتې اول کیږي او هغه د پاره پوره پلانینګ کیږي نو ځکه دا نن ورځ دا څومره خلک چې په دې ودانې کې ناسي د وخت دا ټول د نړۍ طاقتور ترين خلکو کې راځي دا په اقتصاد په لحاظ په سیاست په لحاظ په فوجي طاقت په لحاظ هر لحاظ سره کتا سو غوري نو مختلف اړخو سره کتا سره وګورئ نو دا ډېر طاقتور خلک دي چې چا دلته په امریکا کې د عام امریکایي په ژوند باندې ډېر زیات اثر دی چې کم کې زو تاسو زکه شامل یو چې ګرانی کیږي نو بیا موږ دی په لګورو چې دی د لاس شو ګرځانی کیږي به او چاو دی د لاس خښول حالات نو زکه د دی چې کم کردار دی هغه په قومي ژوند کې ډېر زیات مهم دی دلته کې نو زکه د دی چې کم حفاظت دی دای چې کومه سکیورټي دا همیشه د پاره چیلنجینګ حالت هم دی دا چې دلته کې اضافه واقعیت پیښ نشوي دي اول هم د امریکای په تاریخ کې نو ځکه هم هغه په یعنی هغه سوچ سره دا خبره ذهن کې ساتل کیږي چې دوه خلکو چې کله موومېنټ کیږي لکه صدر د سپینې ماڼۍ نه د کانګرس ودانې ته راځي نو څه فاصله ډیره زیاته نه ده دا د چې د هغه فاصله حفاظت په یو داسې ورځ چې هر چاته معلومه ده چې صدر بنن دی لار باندې تیریږي هغه به ډیر زیات وي بالکل هم دغه حال د فوج مشرانو د سپریم کورټ ججانو هم دغه شانته د کابینه مشرانو د سنا ډیر ټول غړي لکه امریکای کې سېنیټر ډیر لوی طاقتور سړی هم دغه شانته د کانګرس چې کم د هاوس اف ریپرزنټیټیوز کم غړي دي دا هم ډیر زیات طاقتور خلک دي ځکه چې د امریکای په حکومت کې ډیر لوی کرداري او ډیر مضبوط کرداري ځکه چې امریکای اساسي قانون سزا ته جوړ دي چې د کې چیکس اینڈ بیلنسز ډیر زیات دي یعنی که یو طرف ته کانګرس سره ډیر طاقت دی نو بیا صدر سره خټک صاحب ولسمشر جوبایډن د حالات روان دي
تاسو کتلی شئ چې د امریکا ولسمشر جوبایډن هم د کانګرس د ګډې غونډې وینا لپاره د مهال راغلي. تاسو په سکرین باندې لیدلی شئ. په یو څو شیبو کې به هم دوی خپل وینا شروع کړي. او اوس په د مهال کې سره سلام دعا کوي. جوړ په خیر جوړ په خیر ورسره کوي او د ټولو حال احوال د مهال امریکا ولسمشر جوبایډن تاسو لیدلی شئ په خپل سکرینز باندې د کانګرس د دوه ایوانونو ګډې غونډې ته د وینا چې کوم د سټېټ اف د یونین ورته ویل کېږي د لپاره روان دي. خو دا مهال د ټولو سره خپل جوړ په خیر کوي او په لنډو شیبو کې به وینا هم شروع سي. خدا ژوندۍ بڼه باندې تاسو ته په د شیرینه په د ځانګړې خپرونې کې د خصوصي خپرونې کې تاسو سره په ژوندۍ بڼه باندې شریکو. د نن شپې دغه مهمه غونډه ده چې ټوله امریکا ورته سترګې په لار دی. امریکا ولستر څنګه وایي چې ټوله نړۍ هم و دغه وینا ته منتظره دي. او مخکې زموږ سره تاسو فخر النساء چې یو افغانه میرمنه ده هغې هم خپل تمې وایو چې وړاندې کړلې چې هغه څه تمه لري د ولسمشر جوبایډن د وینا څخه. او داسې وایم چې ډېری خلک به تمې لري. او سره ولسمشر جوبایډن سره تاسو د ایوان اکثریتي چې کوم مشر ورته ویل کېږي چک شومر هم لیدلی شي. ورسره د ماینورټي چې کوم مشر دی میچ مکانن هغه هم تاسو لیدلی شي چې ورسره را روان دي شاته د ولسمشر جوبایډن سره. کانګرس غړي شیلا جکسن ګومان کوم د شانو خو شیلا جکسن ښکاري ګومان کوم چې شیلا جکسن یو واستې راشله شاته راوند د کانګرس غړي ده او شیلا بالکل د شیلا جکسن واسطه مخنه نیول د پورې بوشوم ښکاري د ټول سره د سلام دعا کوي دا مخال از چې بکی څوک پیژنم د ټول هغه نمونه بکی اخلم. جو منشن سره خبرې کوي د وړاندې مارجری ټیلر ګرین سره خبرې وکړي چې هغه د ټرمپ یو لویه پلوه ده او حمایتي ده. بیا ورسره د چک شومر ورسره څنګ ته ولاړ دي. اوریدونکو ته یو ځل بیا وایو چې امریکا صدر ولسمشر جوبایډن د مهال د کانګرس د دوه ایوانونو ګډې غونډې د وینا لپاره روان دي چې دوی په هر کال د امریکا ټول ولسمشران دا وینا کوي. سټېټ اف د یونین په نوم باندې دا وینا وي او دا کال چې دی نو د امریکا ولسمشر جوبایډن دا وینا څخه هم مهمه ده. د ډیر نکات کې چې مهمه وینا ده خو دا د ولسمشر جوبایډن د دې لومړی مودې اخیری وینا. تاسو کتلی شئ چې خلکو سره سلفیانې مخلي. نور کال
4 more years. ډیموکریټ چې کوم ډیموکریټک پارټي چې کوم کړی دي نو هغه دا مهال ناروي په تالار کې چې هغه یعنی وایي چې څلور نور کال هم دی غواړي چې ولسمشر جوبایډن وویني د نشاندر سپورت ډیزاین دی دا ټول د سپریم کورټ ججان دي ورسره چیف جسټس جان رابرټس Gorsuch or Brett Kavanaugh, Ketanji Brown Jackson, Narashan Noor hum gadi. او تاسو وسره ولسمشر سره شاته پخوانی سپیکره نانسی پلوسی هم لیدل شي. فوجي مشر تابع سره هم دا مهال روپړ کوي صدر جو بایدن سېنات د کانګرس د کمیټو غړو او د مشرانو سره هم خبرې اترې کوي او د غشان خلار به پودیم ته ورځي اول ته بیا خپل وینا کوي کلنې وینا د امریکا خټک صاحب تاسو موجود یې زموږ سره تاسو به وینئ درسه جی بالکل زه ګورم لګي تاسو سوال غواړئ پکې چې ترسو ولسمشر وینا پیلېږي ما تاسو ته اولم عرض کړی و چې د کې به تاسو ته سیاست ښکاری ځکه چې ګوري امجوي نو تاسو ته دا نارو کې اوس کارشول چې 4 more years ناری لګیدلې د هغه خلکو چې چا تعلق یعنی د کانګرس هغه غړو چې چا تعلق د ډیموکراټک پارټي سره دی یعنی صدر بایدن پارټي سره دی نو هغه هم د کناري والے چې د تسلور کاله ونورم ورکو نو دا تاسو ته دلته نه غفکاری د ما تاسو ته دا ویل چې د کې نن وینا د ډېر زیاته مهمه ده هغه کې یو ډېر لوی حواله د امریکا کې روان سیاست او روان چې کوم 15 نومبر باندې چې کوم دلته به صدارتي انتخابات کېږي هغه دي نو هغه تاسو ته دلته ښکاري ګورو ودا چې د صدر امید توګه باندې چې کوم څه ته لګوته خیال پکار د چوک په دې وینا کې نو هغه چې صدر باډي لانګویج څنګه دی یعنی هغه څومره پورې اعتماد دي هغه ډېر صدر بایدن په دې ودانې کې 15 کال پاتې شوی دی خټک صاحب زموږ سره صحیح جی جی Thank you. Here's a drill. Good evening. Good evening. If I were smart, I'd go home now. Mr. Speaker, Madam Vice President, members of Congress, my fellow Americans, in January 1941, Franklin Roosevelt came to this chamber to speak to the nation, and he said, I address you at a moment unprecedented in the history of the Union. Hitler was on the march. War was raging in Europe. President Roosevelt's purpose was to wake up Congress and alert the American people that this was no ordinary time. Freedom and democracy were under assault in the world. Tonight, I come to this same chamber to address the nation. Now, it's we who face an unprecedented moment in the history of the Union. And yes, my purpose tonight is to wake up the Congress and alert the American people that this is no ordinary moment either. Not since President Lincoln and the Civil War have freedom and democracy been under assault at home as they are today. What makes our moment rare is that freedom and democracy are under attack both at home and overseas at the very same time. Overseas, Putin of Russia is on the march, invading Ukraine
and sowing chaos throughout Europe and beyond. If anybody in this room thinks Putin will stop at Ukraine, I assure you he will not. But Ukraine can stop Putin. Ukraine can stop Putin if we stand with Ukraine and provide the weapons that it needs to defend itself. That is all. That is all Ukraine is asking. They're not asking for American soldiers. In fact, there are no American soldiers in war in Ukraine, and I'm determined to keep it that way. But now, assistance to Ukraine is being blocked by those who want to walk away from our world leadership. It wasn't long ago when a Republican president named Ronald Reagan thundered, "Mr. Gorbachev, tear down this wall." Now my predecessor, a former Republican president, tells Putin, quote, "Do whatever the hell you want." That's a quote. A former president actually said that, bowing down to a Russian leader. I think it's outrageous, it's dangerous, and it's unacceptable. America is a founding member of NATO, the military alliance of democratic nations created after World War II to prevent war and keep the peace. And today, we've made NATO stronger than ever. We welcomed Finland to the alliance last year. And just this morning, Sweden officially joined, and their minister is here tonight. Can they stand up? Welcome. Welcome, welcome, welcome. And they know how to fight. Mr. Prime Minister, welcome to NATO, the strongest military alliance the world has ever seen. I say this to Congress, we have to stand up to Putin. Send me a bipartisan national security bill. History is literally watching. History is watching. If the United States walks away, it will put Ukraine at risk. Europe is at risk. The free world will be at risk, emboldening others to do what they wish to do us harm. My message to President Putin, who I've known for a long time, is simple. We will not walk away. We will not bow down. I will not bow down. In a literal sense, history is watching. History is watching. Just like history watched 3 years ago on January 6th, when insurrectionists stormed this very Capitol and placed a dagger to the throat of American democracy. Many of you were here on that darkest of days. We all saw with our own eyes the insurrectionists were not patriots. They'd come to stop the peaceful transfer of power, to overturn the will of the people. January 6th lies about the 2020 election and the plots to steal the election posed a gravest threat to U.S. democracy since the Civil War. But they failed. America stood. America stood strong, and democracy prevailed. We must be honest. The threat to democracy must be defended. My predecessor and some of you here seek to bury the truth about January 6th. I will not do that. This is the moment to speak the truth and to bury the lies. Here's the simple truth. You can't love your country only when you win.
ever since being elected to office, I ask all of you without regard to party to join together and defend democracy. Remember your oath of office is defending against all threats, foreign and domestic. Respect free and fair elections, restore trust in our institutions, and make clear political violence has absolutely no place in America, zero place. Again, it's not hyperbole to suggest history is watching. Your children and grandchildren will read about this day and what we do. History is watching another assault on freedom. Joining us tonight is Latoya Beasley, a social worker from Birmingham, Alabama. 14 months ago, she and her husband welcomed a baby girl thanks to the miracle of IVF. She scheduled treatments to have that second child, but the Alabama Supreme Court shut down IVF treatments across the state, unleashed by a Supreme Court decision overturning Roe v. Wade. She was told her dream would have to wait. What her family had got through should never have happened. Unless Congress acts, it could happen again. So tonight, let's stand up for families like hers. To my friends across the aisle, don't keep this waiting any longer. Guarantee the right to AVF. Guarantee it nationwide. Like most Americans, I believe Roe v. Wade got it right. I thank Vice President Harris for being an incredible leader, defending reproductive freedom, and so much more. Thank you. My predecessor came to office determined to see Roe v. Wade overturned. He's the reason it was overturned, and he brags about it. Look at the chaos that has resulted. Joining us tonight is Kate Cox, the wife and mother from Dallas. She's become pregnant again and had a fetus of a fatal condition. Her doctor told Kate that her own life and her ability to have children in the future were at risk if she didn't act. Because Texas law banned her ability to act, Kate and her husband had to leave the state to get what she needed. What her family got through should have never happened as well, but it's happening in too many others. There are state laws banning the freedom to choose, criminalizing doctors, forcing survivors of rape and incest to leave their states to get the treatment they need. Many of you in this chamber and my predecessor are promising to pass a national ban on reproductive freedom. My God, what freedom else would you take away? Look, it's a decision to overturn Roe v. Wade. The Supreme Court majority wrote the following, and with all due respect, justices, women are not without electoral power. Electoral or political power. You're about to realize just how much you're right about that. Overturning Roe v. Wade have no clue about the power of women. But they found out when reproductive freedom was on the ballot. We won in 2022 and 2020, and we'll win again in 2024. If you, the American people, send me a Congress that supports the right to choose, I promise you, I'll restore Roe v. Wade as the law of the land again. Folks, America cannot go back. I'm here tonight to show what I believe is the way forward, because I know how far we come. 4 years ago next week, before I came to office, the country was hit by the worst pandemic and the worst economic crisis in a century. Remember the fear, record losses,
Remember the spikes in crime and the murder rate, raging virus that took more than 1 million American lives of loved ones, millions left behind. A mental health crisis of isolation and loneliness. A president, my predecessor, failed the most basic presidential duty that he owes to American people, the duty to care. I think that's unforgivable. I came to office determined to get us through one of the toughest periods in the nation's history. We have. It doesn't make news, but news in 1,000 cities and towns, the American people are writing the greatest comeback story never told. So let's tell the story here. Tell it here and now. America's comeback is building the future of American possibilities, building an economy from the middle out and the bottom up, not the top down. Investing in all America, in all Americans, to make sure everyone has a fair shot, and we leave no one behind. The pandemic no longer controls our lives. The vaccines that saved us from COVID are now being used to beat cancer, turning setback into comeback. That's what America does. That's what America does. Folks, my inherited economy is on the brink. Now our economy is literally the envy of the world. 15 million new jobs in just 3 years, a record, a record. Unemployment at 50-year lows. A record 16 million Americans are starting small businesses, and each one is a literal act of hope. With historic job growth and small business growth for Black and Hispanics and Asian Americans, 800,000 new manufacturing jobs in America and counting. Where is it written we can't be the manufacturing capital of the world? We are, we will. More people have health insurance today. More people have health insurance today than ever before. The racial wealth gap is as small as it's been in 20 years. Wages keep going up. Inflation keeps coming down. Inflation has dropped from 9% to 3%, the lowest in the world, and tending lower. The landing is and will be soft. And now, instead of importing foreign products and exporting American jobs, we're exporting American products and creating American jobs. Right here in America, where they belong. And it takes time, but the American people are beginning to feel it. Consumer studies show consumer confidence is soaring. Buy America has been the law of the land since the 1930s. Past administrations, including my predecessor, including some Democrats as well in the past, failed to buy American. Not anymore. On my watch, federal projects that you fund, like helping build American roads, bridges, and highways, will be made with American products and built by American workers. Creating good-paying American jobs. And thanks to our CHIPS and Science Act, the United States is investing more in research and development than ever before. During the pandemic, a shortage of semiconductors, chips, that drove up the price of everything from cell phones to automobiles. And by the way, we invented those chips right here in America. Well, instead of having to import them, private companies are now investing billions of dollars to build new chip factories here in America, creating tens of thousands of jobs. Many of those jobs paying $100,000 a year and don't require a college degree. In fact, my policies have attracted $650 billion in private sector investment in clean energy, advanced manufacturing, creating tens of thousands of jobs here in America. And thanks to our bipartisan infrastructure law,
46,000 new projects have been announced all across your communities. And by the way, I noticed some of you strongly voted against it, or they're cheering on that money coming in. I like it. I'm with you. I'm with you. And if any of you don't want that money in your district, just let me know. Modernize our roads and bridges, ports and airports, public transit systems. Removing poisonous lead pipes so every child can drink clean water without risk of brain damage. Providing affordable high-speed internet for every American, no matter where you live, urban, suburban, or rural communities, in red states and blue states. Record investments in tribal communities. Because of my investment in the family farms, because I invested in family farms led by my Secretary of Agriculture, who knows more about this than anybody I know, we're better able to stay in the family for those farms and their children and grandchildren won't have to leave home to make a living. It's transformative. The great comeback story is Belvedere, Illinois, home to an auto plant for nearly 60 years. Before I came to office, the plant was on its way to shutting down. Thousands of workers feared for their livelihoods. Hope was fading. Then I was elected to office, and we raised the Belvedere repeatedly with auto companies, knowing unions would make all the difference. The UAW worked like hell to keep the plant open and get these jobs back, and together we succeeded. Instead of auto factories shutting down, auto factories reopening, a new state-of-the-art battery factory is being built to power those cars there at the same. The folks of Belvedere, I say, instead of your town being left behind, your community is moving forward again. Because instead of watching auto jobs of the future go overseas, 4,000 union jobs with higher wages are building the future in Belvedere right here in America. Here tonight is UAW President Shawn Fain, a great friend and a great labor leader. Shawn, where are you? Stand up. And Dawn Sims, a third-generation worker, UAW worker at Belvedere. Shawn, I was proud to be the first president to stand on the picket line, and today, Dawn has a good job in her hometown, providing stability for her family and pride and dignity as well. Showing once again, Wall Street didn't build America. They're not bad guys. They didn't build it, though. The middle class built the country, and unions built the middle class. I say to the American people, when America gets knocked down, we get back up. We keep going. That's America. That's you, the American people. It's because of you America's coming back. It's because of you our future is brighter. It's because of you that tonight we can proudly say the state of our union is strong and getting stronger. Tonight, I want to talk about the future of possibilities that we can build together. A future where the days of trickle-down economics are over and the wealthy and the biggest corporations no longer get all the tax breaks. And by the way, I understand corporations. I come from a state that has more corporations invested than every one of your states in the United States combined. And I represented it for 36 years. I'm not anti-corporation, but I grew up in a home where trickle-down economics didn't put much on my dad's kitchen table.
That's why I determined to turn things around so middle class does well. When they do well, the poor are way up and the wealthy still do very well. We all do well. And there's more to do to make sure you're feeling the benefits of all we're doing. Americans pay more for prescription drugs than anywhere in the world. It's wrong, and I'm ending it. With a law that I proposed and signed, not one of you Republican buddies voted for it, we finally beat Big Pharma. Instead of paying $400 a month or thereabouts for insulin with diabetes, and it only costs $10 to make, they only get paid $35 a month now and still make a healthy profit. And I want to, but what to do next? I want to cap the cost of insulin at $35 a month for every American who needs it. Everyone. For years, people have talked about it, but finally we got it done and gave Medicare the power to negotiate lower prices on prescription drugs, just like the VA is able to do for veterans. That's not just saving seniors money, it's saving taxpayers money. We cut the federal deficit by $160 billion. Because Medicare will no longer have to pay those exorbitant prices to Big Pharma. This year, Medicare is negotiating lower prices for some of the costliest drugs on the market to treat everything from heart disease to arthritis. It's now time to go further and give Medicare the power to negotiate lower prices for 500 different drugs over the next decade. They're making a lot of money, guys. And they'll still be extremely profitable. Will not only save lives, it will save taxpayers another $200 billion. Starting next year, the same law caps total prescription drug costs for seniors on Medicare at $2,000 a year, even for expensive cancer drugs that cost $10,000, $12,000, $15,000. Now I want to cap prescription drug costs at $2,000 a year for everyone. Folks, I'm going to get in trouble for saying that, but if you want to get an Air Force One and fly to Toronto, Berlin, Moscow, even Moscow, probably. And bring your prescription with you, and I promise you I'll get it for you for 40% the cost you're paying now. Same company, same drug, same place. Folks, the Affordable Care Act, the old Obamacare, it's still a very big deal. Of you can no longer be denied health insurance because of pre-existing condition. Well, my predecessor and many in this chamber want to take this prescription drug away by repealing the Affordable Care Act. I'm not going to let that happen. We stopped you 50 times before and we'll stop you again. In fact, I'm not only protecting it, I'm expanding it. We enacted tax credits of $800 per person per year, reduce health care costs for millions of working families. That tax credit expires next year. I want to make that savings permanent. To state the obvious, women are more than half our population. But research on women's health has always been underfunded. That's why we're launching the first ever White House initiative on women's health research, led by Jill, doing an incredible job as First Lady. We'll pass my plan for $12 billion to transfer women's health research and benefit millions of lives all across America.
I know the cost of housing is so important to you. If inflation keeps coming down, mortgage rates will come down as well, and the Fed acknowledges that. But I'm not waiting. I want to provide an annual tax credit that will give Americans $400 a month for the next 2 years as mortgage rates come down, to put toward their mortgages when they buy their first home or trade up for a little more space. Just for 2 years. And my administration is also eliminating title insurance on federally backed mortgages. When you refinance your home, you can save $1,000 or more as a consequence. For millions of renters, we're cracking down on big landlords who use antitrust law, who break antitrust laws by price fixing and driving up rents. We've cut red tape so builders can get federally financing, which is already helping build a record 1.7 million new housing units nationwide. Now pass and build and renovate 2 million affordable homes and bring those rents down. To remain the strongest economy in the world, we need to have the best education system in the world. And I, like I suspect all of you, want to give every child, a good start by providing access to preschool for 3 and 4 years old. You know, I think I pointed out last year, that children coming from broken homes where there's no books, and not read to, not spoken to very often, start school, kindergarten, or first grade, having heard 1 million fewer words spoken. Well, studies show that children who go to preschool are nearly 50% more likely to finish high school, go on to earn a 2- and 4-year degree, no matter what their background is. I met a year and a half ago with the leaders of the Business Roundtable. They were mad that they were angry. I think, well, they were discussing why I wanted to spend money on education. I pointed out to them, as vice president, I met with over 182 of those folks. Don't hold me to the exact number. And I asked them what they need most, the CEOs. And you've had the same experience on both sides of the aisle. They say a better educated workforce, right? So I looked at them and I say, I come from Delaware. DuPont used to be the 8th largest corporation in the world. And every new enterprise they bought, they educated the workforce to that enterprise. But none of you do that anymore. Why are you angry with me providing you the opportunity for the best educated workforce in the world? And they all looked at me and said, I think you're right. I want to expand high-quality tutoring and summer learning to see that every child learns to read by 3rd grade. I'm also connecting local businesses and high schools so students get hands-on experience and a path to good-paying job whether or not they go to college. And I want to make sure that college is more affordable. Let's continue increasing the Pell Grants to working and middle-class families and increase record investments in HBCUs and minority-serving institutions, including Hispanic institutions. And I was told I couldn't universally just change the way in which we dealt with student loans. I fixed 2 student loan programs that already existed to reduce the burden of student debt for nearly 4 million Americans, including nurses, firefighters, and others in public service. Like Keenan Jones, a public educator from Minnesota, who's here with us tonight. Keenan, where are you? Keenan, thank you.
He's educated hundreds of students so they can go to college. Now he's able to help, after debt forgiveness, get his own daughter to college. And folks, look, such relief is good for the economy because folks are now able to buy a home, start a business, start a family. While we're at it, I want to give public school teachers a raise. And by the way, the first couple of years, we cut the deficit. Now, let me speak to the question of fundamental fairness for all Americans. I've been delivering real results in fiscally responsible ways. We've already cut the federal deficit. Over $1 trillion. I signed the bipartisan deal to cut another $1 trillion in the next decade. It's my goal to cut the federal deficit another $3 trillion by making big corporations and the very wealthy finally beginning to pay their fair share. Look, I'm a capitalist. If you want to make or can make $1 million or millions of bucks, that's great. Just pay your fair share in taxes. A fair tax code is how we invest things to make this country great. Healthcare, education, defense, and so much more. But here's the deal. The last administration enacted a $2 trillion tax cut, overwhelmingly benefit the top 1%, the very wealthy and the biggest corporations, and exploded the federal deficit. They added more to the national debt than any presidential term in American history. Check the numbers. Folks at home, does anybody really think the tax code is fair? Do you really think the wealthy and big corporations need another $2 trillion tax break? I sure don't. I'm going to keep fighting like hell to make it fair. Under my plan, nobody earning less than $400,000 a year will pay an additional penny in federal taxes. Nobody, not one penny. And they haven't yet. In fact, the child tax credit I passed during the pandemic cut taxes for millions of working families and cut child poverty in half. Restore that child tax credit. No child should go hungry in this country. The way to make the tax code fair is to make big corporations and the very wealthy begin to pay their fair share. Remember in 2020, 55 of the biggest companies in America made $40 billion and paid zero in federal income tax. Zero. Not anymore. Thanks to the law I wrote and we signed, big companies have to pay a minimum of 15%. But that's still less than working people pay in federal taxes. It's time to raise corporate minimum tax to at least 21%. So every big corporation finally begins to pay their fair share. I also want to end tax breaks for big pharma, big oil, private jets, massive executive pay when it's only supposed to be $1 million that can be deducted. They can pay them $20 million if they want, but deduct $1 million. End it now. You know, there are 1,000 billionaires in America. You know what the average federal tax is for those billionaires? No. They're making great sacrifices, 8.2%. That's far less than the vast majority of Americans pay. No billionaire should pay a lower federal tax rate than a teacher, a sanitation worker, or a nurse. I propose a minimum tax for billionaires of 25%, just 25%. You know what that would raise? That would raise $500 billion over the next 10 years. And imagine what that could do for America. Imagine a future with affordable child care. Millions of families can get what they need to go to work to help grow the economy. Imagine a future with paid leave,
because no one should have to choose between working and taking care of their sick family member. Imagine the future of home care and elder care and people living with disabilities so they can stay in their homes and family caregivers can finally get the pay they deserve. Tonight, let's all agree once again to stand up for seniors. Many of my friends on the other side of the aisle want to put Social Security on the chopping block. If anyone here tries to cut Social Security or Medicare or raise the retirement age, I will stop you. The working people who built this country pay more into Social Security than millionaires and billionaires do. It's not fair. We have two ways to go. Republicans can cut Social Security and give more tax breaks to the wealthy. That's the proposal. Oh, no. You guys don't want another $2 trillion tax cut? I kind of thought that's what your plan was. Well, that's good to hear. You're not going to cut another $1 billion for the super wealthy. That's good to hear. I'll protect and strengthen Social Security and make the wealthy pay their fair share. Look, too many corporations raise prices to pad their profits, charging more and more for less and less. That's why we're cracking down on corporations that engage in price gouging and deceptive pricing, from food to healthcare to housing. In fact, the snack companies think you won't notice if they change the size of the bag and put a hell of a lot fewer, same size bag, put fewer chips in it. No, I'm not joking. It's called shrinkflation. Pass Bobby Casey's bill and stop this. I really mean it. You probably all saw that commercial on Snickers bars. You get charged the same amount, and you got about, 10% fewer Snickers in it. Look, I'm also getting rid of junk fees, those hidden fees at the end of your bill that are there without your knowledge. My administration announced we're cutting credit card late fees from $32 to $8. Banks and credit card companies are allowed to charge what it costs them to instigate the collection. And that's more a hell of a lot like $8 and 30-some dollars. They don't like it. The credit card companies don't like it. But I'm saving American families $20 billion a year with all the junk fees I'm eliminating. Folks at home, that's why the banks are so mad. It's $20 billion in profit. I'm not stopping there. My administration has proposed rules to make cable, travel, utilities, and online ticket sellers tell you the total price up front so there are no surprises. It matters. It matters. And so does this. In November, my team began serious negotiation with a bipartisan group of senators. The result was a bipartisan bill with the toughest set of border security reforms we've ever seen. Oh, you don't think so? Oh, you don't like that bill, huh? That conservatives got together and said it was a good bill? I'll be darned. That's amazing. That bipartisan bill would hire 1,500 more security agents and officers, 100 more immigration judges to help tackle the backload of 2 million cases, 4,300 more asylum officers, and new policies so they can resolve cases in 6 months instead of 6 years now. What are you against? 100 more high-tech drug detection machines to significantly increase the ability to screen and stop vehicles smuggling fentanyl into America. That's killing thousands of children. This bill would save lives.
and bring order to the border. It will also give me and any new president new emergency authority to temporarily shut down the border when the number of migrants at the border is overwhelming. The Border Patrol Union has endorsed this bill. The Federal Chamber of Commerce is, You're saying low. Look at the facts. I know you know how to read. I believe that given the opportunity for a majority in the House and Senate would endorse the bill as well, a majority right now. But unfortunately, politics has derailed this bill so far. Members of Congress and the Senate to demand they block the bill. He feels a political win. He viewed it as a political win for me and a political loser for him. It's not about him. It's not about me. I'd be a winner. Not really. Lincoln Riley, an innocent young woman who was killed by an illegal. That's right. But how many of the thousands of people being killed by illegals? To her parents, I say, my heart goes out to you, having lost children myself. I understand. But look, if we change the dynamic at the border, people pay these smugglers $8,000 to get across the border because they know if they get by and let into the country, it's 6 to 8 years before they have a hearing. And it's worth taking the chance of the $8,000. But if it's only 6 weeks, the idea is it's highly unlikely that people will pay that money and come all that way knowing that they'll be able to be kicked out quickly. Folks, I would respectfully suggest my Republican friends owe it to the American people, get this bill done. We need to act now. And if my predecessor is watching, instead of paying politics and pressuring members of Congress to block the bill, join me in telling the Congress to pass it. We can do it together. But that's what here's what he will not do. I will not demonize immigrants saying they are poison in the blood of our country. I will not separate families. I will not ban people because of their faith. Unlike my predecessor on my first day in office, I introduced a comprehensive bill to fix our immigration system. Take a look at it. It has all these and more. Secure the border. Provide a pathway to citizenship for dreamers, and so much more. But unlike my predecessor, I know who we are as Americans. We're the only nation in the world with a heart and soul that draws from old and new. Home to Native Americans, whose ancestors have been here for thousands of years. Home to people of from every place on earth. They came freely. Some came in chains. Some came when famine struck, like my ancestral family in Ireland. Some to flee persecution, to chase dreams that are impossible anywhere but here in America. That's America. And we all come from somewhere, but we're all Americans. Look, folks, we have a simple choice. We can fight about fixing the border, or we can fix it. I'm ready to fix it. Send me the border bill now. A transformational moment in history happened 59 years ago today in Selma, Alabama. Hundreds of foot soldiers for justice marched across the Edmund Pettus Bridge, named after the Grand Dragon of the Ku Klux Klan, to claim their fundamental right to vote. They were beaten, they were bloody, and left for dead. Our late friend and former colleague, John Lewis, was on that march.
We miss him. But joining us tonight are other marchers, both in the gallery and on the floor, including Betty Mae Fikes, known as the voice of Selma. The daughter of gospel singers and preachers, she sang songs of prayer and protest on that bloody Sunday to help shake the nation's conscience. 5 months later, the Voting Rights Act passed and was signed into law. Thank you. Thank you, thank you, thank you. But 59 years later, there are forces taking us back in time. Voter suppression, election subversion, unlimited dark money, extreme gerrymandering. John Lewis was a great friend to many of us here. But if you truly want to honor him and all the heroes who marched with him, then it's time to do more than talk. Pass the Freedom to Vote Act, the John Lewis Voting Right Act. And stop denying another core value of America, our diversity across American life. Banning books, it's wrong. Instead of erasing history, let's make history. I want to protect fundamental rights. Pass the Equality Act. And my message to transgender Americans, I have your back. Pass the PRO Act for workers' rights. Raise the federal minimum wage because every worker has a right to a decent living more than $7 an hour. We're also making history by confronting the climate crisis, not denying it. I don't think any of you think there's no longer a climate crisis. At least I hope you don't. I'm taking the most significant action ever on climate in the history of the world. I'm cutting our carbon emissions in half by 2030, creating tens of thousands of clean energy jobs like the IBEW workers building and installing 500,000 electric vehicle charging stations. Conserving 30% of America's lands and waters by 2030. And taking action on environmental justice fence line communities smothered by the legacy of pollution. And patterned after the Peace Corps and AmeriCorps, I launched the Climate Corps to put 20,000 young people to work in the forefront of our clean energy future. I'll triple that number in a decade. To state the obvious, all Americans deserve the freedom to be safe. And America is safer today than when I took office. The year before I took office, murder rates went up 30%. 30% they went up. The biggest increase in history. It was then, through my American Rescue Plan, which every American voted against, I might add, we made the largest investment in public safety ever. Last year, the murder rate saw the sharpest decrease in history. Violent crime fell to one of its lowest levels in more than 50 years. But we have more to do. We have to help cities invest in more community police officers, more mental health workers, more community violence intervention. Give communities the tool to crack down on gun crime, retail crime, and carjacking. Keep building trust, as I've been doing by taking executive action on police reform and calling for it to be the law of the land. Directing my cabinet to review the federal classification of marijuana and expunging thousands of convictions for the mere possession, because no one should be jailed for simply using or have it on their record. Take
take on crimes of domestic violence. I'm ramping up the federal enforcement of the Violence Against Women Act that I proudly wrote when I was a senator, so we can finally end the scourge against women in America. There are other kinds of violence I want to stop. With us tonight is Jasmine, whose 9-year-old sister Jackie was murdered with 21 classmates and teachers in an elementary school in Uvalde, Texas. Very soon after that happened, Jill and I went to Uvalde for a couple of days. We spent hours and hours with each of the families. We heard their message, so everyone in this room, in this chamber, could hear the same message. The constant refrain, and I was there for hours meeting with every family. They said, do something. Do something. Well, I did do something by establishing the first ever Office of Gun Violence Prevention in the White House, that the Vice President is leading the charge. Thank you for doing it. Meanwhile, my predecessor told the NRA he's proud he did nothing on guns when he was president. Oh. After another shooting in Iowa recently, he said, when asked what to do about it, he said, just get over it. There's his quote, just get over it. I say, stop it. Stop it, stop it, stop it. I'm proud we beat the NRA when I signed the most significant gun safety law in nearly 30 years because of this Congress. We now must beat the NRA again. I'm demanding a ban on assault weapons and high-capacity magazines. Pass universal background checks. None of this. I taught the Second Amendment for 12 years. None of this violates the Second Amendment or vilifies responsible gun owners. You know, as we manage challenges at home, we're also managing crises abroad, including in the Middle East. I know the last 5 months have been gut-wrenching for so many people, for the Israeli people, for the Palestinian people, and so many here in America. This crisis began on October 7th with a massacre by a terrorist group called Hamas, as you all know. 1,200 innocent people, women and girls, men and boys, slaughtered after enduring sexual violence. The deadliest day for the Jewish people since the Holocaust, and 250 hostages taken. Here in this chamber tonight are families whose loved ones are still being held by Hamas. I pledge to all the families that we will not rest until we bring every one of your loved ones home. We also work around the clock to bring home Evan and Paul, Americans being unjustly detained by the Russians and others around the world. Israel has the right to go after Hamas. Hamas ended this conflict by releasing hostages, laying down arms, could end it by releasing the hostages, laying down arms, and surrendering those responsible for October 7th. But Israel has Israel has a added burden because Hamas hides and operates among the civilian population like cowards under hospitals, daycare centers, and all the like. Israel also has a fundamental responsibility, though, to protect innocent civilians in Gaza. This war has taken a greater toll on innocent civilians than all previous wars in Gaza combined. More than 30,000 Palestinians have been killed, most of whom are not Hamas. Thousands and thousands of innocent women and children, girls and boys, also orphaned. Nearly 2 million more Palestinians under bombardment or displacement. Homes destroyed, neighborhoods in rubble, cities in ruin.
families without food, water, medicine. It's heartbreaking. I've been working nonstop to establish an immediate ceasefire that would last for 6 weeks to get all the prisoners released, all the hostages released, to get the hostages home and ease the intolerable and humanitarian crisis and build toward an enduring, something more enduring. The United States has been leading international efforts to get more humanitarian assistance to Gaza. Tonight, I'm directing the U.S. military to lead an emergency mission to establish a temporary pier in the Mediterranean on the coast of Gaza that can receive large shipments carrying food, water, medicine, and temporary shelters. No U.S. boots will be on the ground. A temporary pier will enable a massive increase in the amount of humanitarian assistance getting into Gaza every day. And Israel must do its part. Israel must allow more aid into Gaza to ensure humanitarian workers aren't caught in the crossfire. And they're announcing they're going to have a crossing in northern Gaza. To the leadership of Israel, I say this: humanitarian assistance cannot be a secondary consideration or a bargaining chip. Protecting and saving innocent lives has to be a priority. As we look to the future, the only real solution to the situation is a two-state solution over time. And I say this as a lifelong supporter of Israel. My entire career, no one has a stronger record with Israel than I do. I challenge any of you here. I'm the only American president of Israel in wartime. But there is no other path that guarantees Israel's security and democracy. There is no other path that guarantees Palestinians can live in peace with peace and dignity. And there's no other path that guarantees peace between Israel and all of its neighbors, including Saudi Arabia, with whom I'm talking. Creating stability in the Middle East also means containing the threat posed by Iran. That's why I built a coalition of more than a dozen countries to defend international shipping and freedom of navigation in the Red Sea. I've ordered strikes to degrade the Houthi capability and defend U.S. forces in the region. As Commander-in-Chief, I will not hesitate to direct further measures to protect our people and our military personnel. For years, I've heard many of my Republican and Democratic friends say that China is on the rise and America's falling behind. They've got it backwards. I've been saying it for over 4 years, even when I wasn't president. America's rising. We have the best economy in the world. And since I've come to office, our GDP is up, our trade deficit with China is down to the lowest point in over a decade. And we're standing up against China's unfair economic practices. We're standing up for peace and stability across the Taiwan Straits. I've revitalized our partnership and alliance in the Pacific. India, Australia, Japan, South Korea, the Pacific Islands. I've made sure that the most advanced American technologies can't be used in China, not allowing to trade them there. Frankly, for all this tough talk on China, it never occurred to my predecessor to do any of that. I want competition with China, not conflict. And we're in a stronger position to win the conflict of the 21st century against China than anyone else, for that matter, than any time as well. Here at home, I've signed over 400 bipartisan bills, but there's more to pass my unity agenda. Strengthen penalties on fentanyl trafficking. You don't want to do that, huh? Pass bipartisan privacy legislation to protect our children online. Harness the promise of AI to protect us from peril. Ban AI voice impersonations and more. And keep our truly sacred obligation to train and equip those we send into harm's way and care for them and their families when they come home and when they don't. That's why
the song Support and Help of Dennis and the VA, I signed the PACT Act. One of the most significant laws ever, helping millions of veterans exposed to toxins who now are battling more than 100 different cancers. Many of them don't come home, but we owe them and their families support. We owe it to ourselves to keep supporting our new health research agency called ARPA-H and remind us that we can do big things like end cancer as we know it, and we will. Let me close with this. Yay. I know you don't want to hear any more, Lindsay, but I got to say a few more things. I know it may not look like it, but I've been around a while. When you get to be my age, certain things become clearer than ever. I know the American story. Again and again, I've seen the contest between competing forces in the battle for the soul of our nation, between those who want to pull America back to the past and those who want to move America into the future. My lifetime has taught me to embrace freedom and democracy, a future based on core values that have defined America: honesty, decency, dignity, equality, to respect everyone, to give everyone a fair shot, to give hate no safe harbor. Now, other people my age see it differently. The American story of resentment, revenge, and retribution, that's not me. I was born amid World War II, when America stood for the freedom of the world. I grew up in Scranton, Pennsylvania, and claim